السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ویلکم بیک دریم لیکچر ته. لکه څنګه چې موږ په دویم لیکچر کې کوم اب ټاپکس ویلي وو ان شاء الله چې تاسو په هغه کار کړی وي هغه به زده کړی وي. په ننني لیکچر کې به موږ د کنډیشنل سټیټمنټ اینډ لوپس وایو چې دا دواړه څه ته ویل کېږي او څنګه استعمالیږي. په دې کې به مختلف ډول اگزامپل استعمالوو ان شاء الله. اخر کې به تاسو ته ټاسک درکول کېږي هغه به کوئ. اما د دې نه مخکې راځو دې له چې په تیر لیکچر کې یو سټوډنټ کمنټ کړی چې سر جي د ویریبلز باره کې تاسو بیا لږ خبرې وکړئ چې هغې کې څه ایکسپلین شوی نه و. اما ایکسپلین شوی و په ایډیټینګ کې صحیح نه و راغلی نو ما خپله هم ولیدو هغې کې لږ فرق راغلی. موږ ویریبل څه ته ویلي وو موږ همغه لیکچر به راواړم چې تاسو ته ښه پاتې ایکسپلین شي. دلته یې اوپن کړه. په دې کې ویریبل ویریبل موږ څه ته ویلي. ویریبل موږ ویلي چې دا ویریبل کنټینر دی کوم چې ډیټا سټور کوي. کنټینر بیا موږ په عامه اصطلاح ایکسپلین کړو چې دا یو ډبې یا بوتل ته ویل کېږي. نو دلته بیا موږ مختلف ډول اگزامپل ورکړو. زه اوس تاسو ته بل ریل لایف اگزامپل د کنټینر یا بوتل درکوم یا ډبې درکوم. دا څه شی دی. موږ اشپزخانې له لاړ شو. په اشپزخانه کې موږ یو تاخ لرو چې په هغې تاخ کې موږ مختلفې مسالې ښیو. د هر یو ډبې دپاره خپله مساله وي. په هغې باندې یو لیبل لګېدلی وي چې مثلا دې کې مرچ دی، په دې کې دا مساله ده، په دې کې بریاني مساله ده، په دې کې د روش مساله ده. مثلا مې ویل که نه د هر یو خپل مسالې دپاره یو ډبې وي هغه موږ هلته مشخص کړې وي دې دپاره. بیا موږ دا ویل چې دې ته د ویریبل ولې ویل شوی دی. ویریبل مطلب متحول یا مجهول دې ته ولې ویل کېږي. موږ بیا د دې داسې مطلب واخیسته چې په ریاضي کې هم متحول موږ لرو چې متحول دې ته ویل کېږي چې د هغې دا ویلیو چې کوم ده دا بدلېږي را بدلېږي. په هغې کې چې کومه ډیټا ده هغه بدلېږي را بدلېږي. نو د دې له وجې موږ دې ته څه شی وویله ویریبل وویله چې د دې د کومه ډیټا چې ده هغه بدلېږي. مثلا ډبې ده که نه، په ډبې کې تا بوره اچولې ده. څه شو؟ وړه بوره، وړه او غټه بوره موږ لرو. څه شو؟ دا ځل پکې وړه بوره ده. نو ته څه وشو دا بوره چې خلاص شوه تا بیا دویم ځل غټه بوره راوړه، غټه یې پکې اچوله. فرق یې راغی که نه. همغه ډبې دی خاص د دې د ویلیو یا ډیټا چې کوم ده دې کې فرق راغی. نو داسې موږ دلته هم ویو دا ډیټا چې کوم ډبې چې کوم دی د هغې د ویلیو بدلېدو را بدلېدو ته موږ څه ویلی شو؟ ویریبل. په دې خاطر ته ویلی شو چې دې د ډبې کې دا ډیټا بدلېږي را بدلېږي. مثلا دلته په ریم کې وګورئ موږ ریم له دغه ریم کې موږ همغه ډبې لکه څنګه چې اشپزخانه کې ډبې ږدو چې په هغې کې مختلف شیان ږدو. دلته موږ په ریم کې داسې مختلف ډبې ایښي دي چې په هغې کې مختلفه ډیټا سټور کوو. لکه مثلا لیبل یې پې لګولی دی چې ایج کوم ډبې چې دی په هغې کې موږ شی سټور کوو، د سټوډنټ ایج سټور کوو یا د څوک چې ووټ ورکوي هغه سټور کوو، ډیټا سټور کوو. نو چې هر څنګه هر شی د هغې دپاره موږ لیبل پې لګولی شي. دغه ډبې مې مشخص شوی دې دپاره. مثلا اوس د سټوډنټ ایج دلته سټور دی 24. نیکسټ سټوډنټ راځي هغه څه دی 18 دی. نو موږ ویریبل دی موږ پکې خاص ډیټا چینج کوو. ډبې همغه دی خاص ډیټا پکې چینج کوو. داسې دا نور له راشي چې ګریډ دی او ایکس دی نیم دی دا موږ هغې کې هم ایکسپلین کړی. هغې کې لږ راغلی خو ډېر نه دی راغلی. یوازې دې دپاره چې تاسو کنسپچوالي پوه شئ. بیا ما بیا دا درته تشریح کړو. نور پکې داسې خاص څه نشته انشاءالله. نو راځو ننني خپل لیکچر ته چې په ننني لیکچر کې موږ څه لرو. په ننني لیکچر کې موږ لیکچر 3 کې چې موږ کوو کنډیشنل سټیټمنټ په ریل لایف کې اول تاسو سوچ وکړئ. کنډیشنل شرطیه جملې ورته ویلی شو. په پښتو کې ورته شرطیه جملې ویل کېږي چې هر څه شی داسې شرط ولري. یو حالات پکې وي چې که چېرته دا کنډیشن یا دغه شرط پوره شي نو داسې به وشي، که دغه شرط پوره نه شي نو داسې به وشي. مثلا ورېځ ده، ته وایې که چېرته باران شو کرکټ له نه ځو، خو که باران نه شو کرکټ له ځو. دا باران کېدل دا څه شو؟ دلته دا کنډیشن شو. که چېرته باران وشو نو کرکټ له تګ نشته دی، یو کنډیشن شو. که چېرته ونه شو یعنې د کنډیشن برعکس کار وشو نو بل کنډیشن دی چې موږ به کرکټ له ځو. نو دا د ریل لایف اگزامپل دی. اوس دلته راشو د دې ډیفینیشن څنګه شوی دی. وایي دا سټیټمنټ چې کوم دی is a rule that tells a computer or a person to make a decision based on whether a condition is true or false. ما درته ویل که نه دا موږ ته ډیسیژن یا دغه راکوي. نو موږ ته څه کوو؟ موږ چې کومه اخره کې هغه ډیسیژن کوو پښتو کې ورته څه وایي. نو هغې دپاره موږ له دا کنډیشن که ټرو شي یا فالس شي موږ د هغې ډیسیژن له بځو. دوه حالات موږ لرو، کرکټ کوم کرکټ نه کوم. خو په کوم حالات کې باران وشو کرکټ نه کوم، که باران ونه شو کرکټ کوم. نو دغه دوه حالات دي. که دا کنډیشن فالس شو نو موږ کرکټ کوو، که ټرو شو کرکټ نه کوو. نو دغه څه شو؟ کنډیشن شو. ریل لایف اگزامپل یې بل داسې راغلی دی چې ووټینګ دی. مثلا په ووټینګ کې کنډیشن څه دی؟ ایج دی، عمر دی چې 18 کالن باید یا 18 وي یا د 18 نه بره وي هغه ته کولی شي ووټ وکړي. نو زموږ او ستاسو عمر مثلا د 18 نه کم وي نو چې کله ته ووټ کوې نو دا ستا کنډیشن شو غلط شو که نه. په دې کې دوه حالات دی.
اتلس کلنې وو که وی نو لاړ شه هلته د خپل انتخاب وکړه. اتلس کلن نه کم نه لاړ شه په دغه ګیټ باندې ووځه د ووټ ځای کې ستا حق نشته چې دلته راشي. صحیح شو. نو داسې ایډمیشن سکول چې کوم سټوډنټ ماشوم له موږ کې ایډمیشن اخلو هغه باید 2 کلن وي. ټیک شو. 2 کلن وي که 2 کلن نه کم وي کور ته د لاړ شي. که 2 کلن وي هغه د ایډمیشن واخلي هغه یا 2 کلن یا 5 کلن هغه ماته اوس فلحال صحیح نه دی معلوم. داسې ډرایوینګ لیسنس کې موږ کنډیشن لرو چې که صحیح دی که غلط دی. صحیح شو. نو راځو دلته وګورئ دې ځای کې دا ایج چې کوم موږ دلته کې دی ایج ایکوال ټو 18 سره نو په دې کې یس او نو نو موږ ویلي که چېرته ایج 18 شو همغه د ووټینګ مسله لري شو یس نو چې ته بیا داسې کار وکړو که نو شو بیا داسې کار وکړو. صحیح شو. راځو اف کنډیشن دا لاندې اف دی ایلز اف دی او ایلز دی دا سټیټمنټ څه شی کار کوي. اف هغه وخت کار کوي چې کله کنډیشن ټرو شي. مثلا زموږ کنډیشن دی که باران ونه شو یا باران وشو موږ کرکټ نه کوو. دا باران وشو کنډیشن ټرو شو نو موږ چې کوو کرکټ نه کوو. دا به موږ په کوم حالات کې لیکو د اف کنډیشن کې. دا ال چې شي دا موږ هغه وخت لیکو چې کله دا کنډیشن فالس شي. باران ونه شو نو چې باران ونه شو موږ کوم کار کوو کرکټ کوو. نو دا فالس مخکې راځي. او ال زف ته شي راځي کله چې موږ د یو څخه ډیر کنډیشن ولرو نو بیا موږ ال زف استعمالو. لکه یو کنډیشن دا دی چې سټوډنټ چې سکول ته راځي باید د 15 کلنۍ نه عمر زیات وي. یو کنډیشن شو. بل باید دا د سکول په یونیفارم کې وي. دا 2 کنډیشن سره 2 کنډیشن د موږ دې لپاره بیا ایل زی اف استعمالو. مثلا آیا د سټوډنټ عمر د 15 کلنۍ نه زیات دی؟ یس دا کنډیشن ټرو شو. ایل زی اف آیا دا سټوډنټ په یونیفارم کې راغلی؟ یس دا ټرو شو. نو د اجازه شته که دې یو کنډیشن غلط شوم ایلز ته به خبره ځي. صحیح شو. نو دلته ټاسک راغلی دی چې همدغه څومره کوم ټاسکونه موږ وکړو همغه ټاسکونه دي. کوم ټاسکونه موږ وکړو که دغه ټاسکونه دي چې موږ باید دلته وکړو په کوډینګ کې چې اولنی چې دی د پازیټیو او نیګیټیو نمبر پیدا کول دي. اوس دلته تاسو لکه کرکټ کې موږ کنډیشن شو باران کېدل په ووټینګ کې کنډیشن شو 18 کلن نه باید جګ وي. نو اوس تاسو دلته په پازیټیو او نیګیټیو کې دغه مهم پوینټ پیدا کړئ چې دغه به څنګه موږ نمبر که داسې شي پازیټیو وي که داسې شي نیګیټیو وي. نو تاسو حقیقي عدد به په ریاضي کې ویلي وي. حقیقي عدد چې شتل کېږي د ماینس لی تناهي څخه مثبت لی تناهي پورې چې زیاتې ته شتل کېږي حقیقي عدد وي. په اما په دې کې شی نه راځي کسري اشاري جذري او پای دغه عدد پکې نه راځي. خاص انټیجر مطلب پکې راځي. صحیح شو. نو ما مخکې د حقیقي عدد تعریف کړو. اوس تاسو وګورئ کوم عدد په کوم ټیم کې مثبت دی کوم عدد په کوم ټیم کې منفي دی. اوس ته شروع کړه مثلا -15 نه ښه زه یو پیج راواخلم. مثلا زه تاسو ته شو کوم دلته ولیکم -3 کاما -2 -1 0 1 2 3 نو داسې مثبت لی تناهي داسې ماینس لی تناهي. تاسو دلته وګورئ ښه په دې ځای کې موږ څه کړي دي چې -3 2 1 دی 0 دی 1 2 3 دی او مثبت لی تناهي ده. نو دلته موږ ته معلومیږي کوم ځای کې عدد مثبت شوي دي کوم ځای کې منفي شوي دي. نو موږ هغه عدد پیدا کوو چې کوم ځای کې منفي شوي دي. نو هغه دې ځای کې دی چې کنډیشن دلته راځي چې هغه څه دی صفر دی. موږ باید دا صفر پیدا کړو. ګورئ ښه سوچ وکړئ ځان سره لاجیکلی مهم کوډ ډېر اسانه دی. لاجیکلی زده کړئ عدد چې د صفر نه لوی شي د عدد ښي لاس ته د صفر ښي لاس ته موږ مثبت عدد لرو د صفر ښي چپ لاس ته موږ منفي عدد لرو. نو دلته موږ څه کوو نو دغه کنډیشن خو موږ ته معلوم شو چې هغه څه دی صفر نه. نو موږ د ریلیشنل اپریټر ویلو د همغې په استفادې موږ څه کولی شو دا حل کړو. ګوره زما الریډي څه دی فایل جوړ دی چې هغې کې موږ بایلر پلیټ تیار لیکلی کوم چې موږ د کوډ نه مخکې لیکو. نو راځو دلته موږ څه کوو خپل دغه کنډیشن معلوموو. ها تر ټولو مخکې چې په دې 2 لیکچر کې ما نه کړی اوس درته وکړم کمنټ څه ډول کېږي. کمنټ چېرته استعمالیږي کمنټ موږ څنګه ان کولی شو. کمنټ څه ډول کېږي کمنټ دې ته ویل کېږي چې کله ته کوډ لیکې که نه او کوډ سره څنګه داسې یو څه ولیکې چې هغه رن نه شي خو ته ستا کوډ نوټ کړي چېرې دا کوډ څه دپاره لیکل شوی دی کمپایلر هغه رن نه کړي دې ته کمنټ ویل کېږي. فلحال که موږ کوډ ولیکو کوډ سره که کمنټ ولیکو که نه زموږ کوډ کم وي نو معلومیږي چې دا کوډ څه کار کوي. خامخا که چېرته ته ریل پروګرامینګ ته لاړ شي مطلب په های لیول پروګرامینګ کې وي نو ستا کوډ اوږد وي غټ وي
هغې کې بیا سټیټمنټ معلومول چې دا څه کار کوي دا څه کار نه کوي. نو خلک د کمنټ څخه استفاده کوي. کمنټ څنګه ان کېږي په وینډوز سیسټم کې کنټرول سلیش بټن دغه بټن چې سره ووهئ داسې په تاسو به دا بټن ووینئ دا چې تاسو سره ووهئ نو ستاسو کمنټ باندې چې دې نه وروسته زه چې دلته ولیکم دا چې کېږي دا کمپایلر نه ګوري او کمپایلر یې نه رن کوي دا یوازې څوک پروګرامر ته ښکاري او په میک او ایس کې هغه کمانډ او دا سلیش بټن ووهئ نو دا به رن شي. اوس ګورئ ښه نو موږ لیکو انټیجر نمبر موږ غواړو چې معلوم کړو آیا دا نمبر پازیټیو دی که نیګیټیو دی. مثلا موږ 4 ورکړو څه شو نو موږ چې کوو اف کنډیشن لګوو چې په اف کنډیشن کې موږ دته وایو دا نمبر نه دی موږ ریلیشنل اپریټر چې ویلو آیا لوی دی یا ایکوال د 0 سره دی که چیرته وي نو ته موږ له میسیج راکړه سی اوټ میسیج دا راکړه چې this is positive number صحیح شو نو ماته میسیج شو که چې پازیټیو دی. ایلز که چیرته د صفر نه کوچنی و نو ایلز دی که نه کنډیشن فالس دی نو بیا ته چې وکړه سی اوټ که ماته this is negative number صحیح شو. نو موږ که اوس دا رن کړو نو موږ له به داسې رقم میسیج راکړي پازیټیو this is positive number ولې ځکه چې زموږ سره کوم عدد چې دی هغه مثبت 4 دی که زه دې څه اوس ماینس علامه ولګوم دا ماینس 4 شي اوس تاسو ګورئ دا ماله کوم جواب راکوي ښه this number is negative. ټیک شو دغه کنډیشن چې شو اپریشنل کنډیشنل چې د صفر نه باره لاړه مخکې لاړو نو هغه یا صفر هم موږ په جفت کې واخیسته نو دا به ایون نمبر مثبت نمبر وي که چې لاندې دې لاړه دا به شی وي نیګیټیو نمبر وي. نو اوس بل راځي وي تاسو یو سافټویر جوړ کړئ چې هغه د ووټینګ لپاره کار کوي سافټویر پروګرام همدغه کوډینګ ته ویل کېږي. نو دا به موږ څنګه جوړو لکه څنګه چې همدا کنډیشن دی همدا سیم دی یوازې څپ کې بدلول دي دا چینج کا 18 کا ټیک شو چې کله دا 18 کو مثلا دا 40 کلن دی دلته ها ایج ولیکه چې پوه شي چې دا څه خبره کوي آیا د اوټ چې څوک ورکوي دا ایج د دې څه خبره ده که نه او دلته دا میسیج چینج کا ګوره ده که ټرو شو نو یو آر الیجیبل صحیح شو او که چیرته فالس شو یو کان ناٹ ووټ ناو صحیح شو دا دوه میسیجز شو کړئ. اوس دلته ګورئ موږ له به چیرې شو یو آر الیجیبل ولې ځکه چې زموږ عمر 40 کلن دی نو همغه سیم کنډیشن چې یوازې پکې څه چینج کول کېږي د ویریبل نوم چینج کړه چې تا ته مینینګفل شي. ګورئ د ښه پروګرامر نښه څه ده چې هغه به داسې ویریبل له داسې نوم ورکول کېږي چې هغه معناداره وي. مثلا مثال یې درکړم اشپز دی اشپز چې کوم بوتلونه یا ډبې ایښي دي او په هغې کې مصالې اچولې دي هغې کې د دې په ځای چې ولیکئ چې مرچ بریاني مساله دا مساله هغه مساله او د دې په ځای چې دا ولیکي هغه په څه ولیکي د غرمې مساله د ماښام مساله داسې یو شی پې ولیکي چې هغه مینینګفل وي. پروګرامر هغه چې اشپز به پې پوه شي که هغه راشي هغه به پوه شي چې ماښام کې زه بریاني پخوم نو ځکه پې ما ماښام مساله لیکلې اما زه چې ورشم یا بل اشپز ورشي هغه نه پوهېږي چې یاره ماښام مسالې نه څه مطلب دی. نو تر ټولو ښه پروګرامر هغه دی چې هغه د ویریبل یا د لیبل نه دی ویریبل خو موږ درته اکسپلین کړه دې له داسې معناداره نوم ورکړي چې دا بل نفر راشي وایي ګوري پوه شي چې یاره دلته مطلب څه دی. مثلا که دلته زه اوس ای ورکړم ای څه مطلب یې څوک راشي ای څه مطلب ای 4 یو آر الیجیبل د چیش دپاره الیجیبل خو که ما ایج لیکلی دی او دا نو الیجیبل لیکلی بیا مې ووټ لیکلی دی نو پته لګېږي چې یاره د ووټ سیسټم برابر کړی نو دلته د ووټینګ خبره شوې ده. نو اوس بل نه کوېشن له راځي چې هغه پیدا کول د څه شي دي د جفت او د طاق نمبر دی. ګورئ تاسو ځان سره پیپر یا کتابچه راواخلئ او په هغې کې تاسو څه شی وکړئ تاسو نمبر ولیکئ 1 نه تر 10 پورې ولیکئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا 10 نمبر دی. دې 10 نمبر ته که تاسو وګورئ انشاءالله چې صحیح به ښکاري د دې 10 نمبر کې 1 2 3 4 5 6 7 10 پورې دې کې وګورئ
2 پکې جفت دي، 4 پکې جفت دي، 6 پکې جفت دي، 8 پکې جفت دي، 10 پکې جفت دي. د دې پیدا کول څنګه دي؟ مثلا یو څوک نمبر ورکړي او موږ ته ووایي چې دا جفت دی که طاق دی. ګورئ جفت عدد موږ ویلو جفت عدد کې یو خوی دا دی که دا په 2 تقسیمیږي، هر یو جفت عدد چې واخلې په 2 تقسیمیږي، ښه پوره پې تقسیمیږي. د تقسیم عملی به تقسیم عملی ورته کې تقسیم قابلیتونه چې ورته ویل هغه به مزد ویسې شو قابلیت تقسیم. نو جفت نمبر هر یو چې واخلې په 2 تقسیموي تقسیم اخیر کې بس اتمن صفر لذي، مطلب اخیری به 2 تقسیم 2 به پاتې کیږي. مثلا زه تر اخلمه ته هم دا کار سره کوه په نوٹ بک باندې ته دې راواخسته 8 تقسیم 2 4 کیږي څه شو 4 تقسیم 2 چې کیږي 2 تقسیم 2 یو څه شو اخیری جواب ختم شو کنه. ها مهم دلته اوس موږ لچې ریمایندر دی موږ ریمایندر شې ټول کې باقی مانده 2 تقسیم 2 یعنی پوره تقسیم شو کنه باقی مانده خو به ګرانه غي کنه دا یو خو جواب دی باقی مانده خو نه دی کنه. کله چې موږ سره باقی مانده صفر شو نو هغه جفت عدد دی. پوینټ ته خیال دی که باقی مانده صفر شو باقی مانده نو هغه جفت عدد دی. که باقی مانده یو راغی یا د یو نه بغیر بل عدد راغی هغه چیرې طاق عدد دی. اوس د دې باقی مانده سنټکس ډیر ایزی دی لاجیک باندې ځان پوي کا. باقی مانده موږ څنګه استعمالو بل نمبر واخله 12 واخله 40 واخله 14 واخله د تقسیم کې اخیری کې بچی لراځي صفر لراځي باقی مانده به صفر کې باقی مانده خو ان شاء الله پیژن تقسیم عملی کې دې دی ویلی نو باقی مانده باندې پويږي چې باقی مانده څه ته ویل کیږي. نو د دې لپاره په پروګرامینګ کې مونږه د پرسنټیج کوم علامه چې د یا ماډولس چې ورته دې ته مونږ دلته په پروګرامینګ کې ورته چول کیږي ماډولس علامه ویل کیږي او په عام اصطلاح ته مونږ چول کیږي د پرسنټیج علامه ویل کیږي. نو په دې تر باندې مونږ کولای شو مونږ به دا کنډیشن شې لیکو د سی بوتل کو چې دا نمبر کوم دی کنه دا نمبر کچیرته د دې باقی مانده مساوي د صفر سره شو دا جفت دی کنه باقی مانده مساوي د صفر سره شو جفت دی که یو سره مساوي شو هغه د چی شي دی طاق دی. نو ګورئ ته دا زه پاکوم راځو چې شله ګورئ انټ نمبر صحیح شو مونږ دا معلومه چې دا جفت دی که ایکوال ټو مثلا اوس 23 سره دی صحیح شو. اوس اف ګورئ دا نمبر نه دی نمبر د دې د ماډولس که په 2 شو دا ایکوال شو د 0 سره نو دا چې دی سیوډ کا ایون نمبر څه شو دا شی شو ایون نمبر دی. اما که چیرته داسې نه شو دا باقی مانده صفر نه شو نو دا بیا چې دی که باقی مانده صفر نه شو نو دا بیا طاق نمبر دی. نو ایلس بیا شیو کا سیوډ کا odd number او پرنټ یې کسې شو. نو اوس ګورئ کنډیشن ته ګورئ ښه دلته موږ دا 2 ایکوال علامې ولګوو د په پروګرامینګ کې موږ کله چې مساوي ښیو مساوي فکس مساوي نو هغې دپاره موږ 2 ایکوال علامې لیکو او موږ داسې لیکلی شو لکه دلته موږ یو ایکوال لیکلی دا ولې موږ ډیټا چې کله اساین کوو د هغې دپاره یو علامه لیکو د یو ایکوال علامه کو لیکو اما د دې لپاره چې موږ دا کمپیریزن پې کوو نو هغې دپاره 2 ایکوال علامې لیکو فرق یې دومره دی نور پکې څه خاص دغه نشته. نو ګورئ ښه مثلا ما اته راواخیسته اته تقسیم اته چې باقی مانده کې کنه یعنی دا تقسیم 2 شي د هغې باقی مانده مساوي د صفر سره شو نو دا چې ایون دی کنه شو نو دا به چې کېږي آډ نمبر وي. تاسو خپل راواخلئ کتابچه راواخلئ په کتابچه 9 ولیکئ 9 تقسیم 2 نشي کوي کنه ته به څه کوي نو دا اته جمع یو بلی کې نو دا اته جمع یو څه کېږي نه کېږي اته تقسیمي کې کنه په 2 باندې اته تقسیم 2 صفر اخیره کې یو راپسې خدای یو دلته پاتې شو یو تاسو اوس پاتې دی یو باقی مانده دی. او دلته اوس ګورئ ته ښه زه چې ودارن کوم تاسو ته د دې شیخ کاری پازیټ ایون نه که آډ دی آډ نمبر ولې ځکه دا چې دی آډ دی. اوس دا مثال زه 22 کوم ایون نمبر نو دا موږ څنګه معلوم کړ سنټکس دا دی د سنټکس
کوشش وکړئ میمورایز کوئ ما یو شی حفظ کوئ ما که سینټکس حفظ کولو باندې شروع کړئ ډېر اسانه دی. لاجیک کې زده کړئ که سبا د نه حفظ کېږي نو لاجیک به مو زده وي. شو کوشش کوئ هر وخت لاجیک زده کوئ. نو دا ټاسک هم وشو، اخري ټاسک هم وشو. راځو نوي له چې لاجیک اگزامپل فار ایلز اف دی چې دا ایلز اف څه ته ویل کېږي او د دې کار څنګه کوي. موږ وویل که نه چې کنډیشن دی یو نه کنډیشن ډېرې شي موږ به چې کوو ایلز اف استعمالو. لاجیک اگزامپل یې موږ دا ورکړی دی مثلا د سټوډنټ لیول نه دی سټوډنټ ګریډ چې موږ ورکوو الف بی جیم دال دا موږ په څه ورکوو که چېرته د 90 نه نمرې بره وي الف دی که د 80 نه بره وي بی ده که د 80 نه بره وي جیم دی که د 80 نه بره وي دال دی او اخره کې 50 نه ښکته وي فعل دی. څه شو نو داسې موږ کوو که نه نو دا کنډیشن مختلفې شوي که نه نو دې دپاره موږ څه شی کوو ایلز اف استعمالوو. زه دا دلته همدې ځای کې درته ریال ښایم. څه شو مثلا تا سره مارکس دی انټي مارکس شو دا مارکس ته مارکس دی مثلا فی الحال تا سره 81 دی 81 ته څه شی کوي اف کنډیشن چې کله ته ولګوې اف کنډیشن کې اول ته ولیکې دا مارکس دی که چېرته دا ایکول د څه سره شو ایکول ان ګریټر دن 90 شو دله ته څه ورکړه سی ورکړه دا ای شو که نه ولې ای شو ځکه چې لیول یې دغه شو د 99 نمبر زیات دي مارکس زیات دي. اوس ګوره بل کنډیشن څه دی ښه که چېرته د 90 نه ښکته شي بیا دا ناکام دی نه هغه بل لیول دی نو هغې دپاره چې کنډیشن دویم دی موږ بیا څه کوو ایلز اف لګوئ ایلز اف به ولګئ او ایلز اف ښه ما خیال د ایلز شو نو ایلز اف کنډیشن دی وجه کنډیشن څه دی هماغسې مارکس ایکول ټو دا شو 80 یا 80 نو دلته څه وکړه سی آوټ کا بي څه شو دا زه ته همدا دوه کنډیشن کوم نور به خپله دا سیستم تاسو پوره کوئ بي شو په سی آوټ کا نو کمانډ ایس شو زه چې اوس دا رن کوم ما سره یو اتیا نمبر دی نو زما لیول به څه شی راځي اولنی کنډیشن به ټرو کېږي که دویمې هم زه راشم دا چې کلیر شي تاسو ته زه اخري مثلا زما اخري کنډیشن ایس دی که چېرته د اتیا نه چا نمبر ښکته شي هغه فیل دی نو سی آوټ کا سی آوټ فیل نو زما کنډیشن پوره شي که نه دا درې کنډیشنې ما لرلې 90 نه جګ وي الف وي د 80 نه جګ وي بي وي که چېرته د 80 نه ښکته وي نو ته ناکام یې نو د دې دپاره چې ته ناکام یې ته څه وکړه دا رن که او چیک یې کړه. اوس ښه زما یو اتیا دی نو ما له بي ګروپ راکړئ وګورئ بي ګروپ شو صحیح شو مثلا زه دا یو اویا کوم یو اویا خو 80 نه ښکته دي نو ما به دا څه کوي فیل کوي به مې چې کله زه فیل شم نو کیسه ختمه. تاسو به دا سیستم کمپلیټ کړئ ښه پوره لیول باندې ښکلې میسیج به شو کړئ د سټوډنټ نمبر دا دی په دې مارکس سره نو د دې ګریډ سره څه شو میسیج طریقه هم زده کړئ چې میسیج څنګه شو کړي یو څه رقم میسیج شو کړئ. نو دغه سیستم د څه شي شو لاجیک اگزامپل شو د ایلز اف دپاره. دلته راځي کوېشن فایند کاراکټر لور کیس اینډ اپر کیس یو بل ښکلی کوېشن دی موږ سره چې په دې کې د آسکي ته اشاره کېږي نو آسکي باندې موږ بله ورځ هم خبرې کړو اوس بیا لږ پرې راځو چې آسکي چې دی موږ هغه چې ویلي چې کمپیوټر څنګه دا کاراکټر یا سټرنګ سټور کوي نو موږ په دې باندې داسې خبرې کړې چې دا آسکي کوم فارمټ چې دی د دې دپاره کوم کوډ دی هغه باینري ته وړي او باینري ځان سره سټور کوي. نو اوس راځو موږ همدا پیدا کوو څنګه آیا موږ به کنډیشن په باینري کې ورکوو نه آیا موږ به کنډیشن په انټیجر کې ورکوو هو آیا موږ کنډیشن په خپله کاراکټر کې ورکولی شو ولې نه. نو راځي اوس څه شی کوو موږ د یوزر نه غواړو چې ته امپورټ ورکړه په ای بي سی کې چې موږ دا معلوم کړو تا وړه ای ورکړې که تا غټ ای ورکړې ده اپر کیس کې دې ورکړې که لوور کیس کې دې ورکړې دې دپاره موږ چیک کوو ډېره اسانه طریقه ده ډېره اسانه ده ډېره ګورئ ښه تاسو چیک کوئ اول خو دا کار وکړئ چې کاراکټر په نوم کاراکټر چې کوم دی تاسو کاراکټر سی ایچ مثلا سی ایچ دې واخیسته څه شو سی آوټ بالا شی ګرمي ده نن برق هم خراب دی ښه صحیح دی انټر دا کاراکټر ټو چیک whether in lower case or upper case شو میسیج ته مو ګورئ چې میسیج مې څه ورکړه میسیج مې یوازې دې دپاره ورکړه چې
مونږ ته معلوم شي چې انپوټ اخلو څه شو. نو سی ان مونږ څه کوو سی ایچ په نوم چې کوم ویریبل جوړ کړی هغې کې مونږ دا ډیټا اخلو. اوس په دې مونږ کنډیشن څنګه لګو. تاسو ته هغه ټایم ما وویل تاسو کولی شئ په ایکسل کې مو ګورئ همدلته هم کتلی شئ چې هغه کوم ټایپ دی د هغې باندې ترو باندې کوم کنورژن چې ټایپ کاسټینګ مونږ وکړو د هغې په ترو باندې تاسو معلوم کړئ چې د یا هر یو حرف ویلي لیول څو دی څه شو. زه درته دې پسې شو کوم انشاءالله. نو ګورئ مونږ ویلو که نه چې وړه ای چې ده وړه ای دا د چی شي سټارټ کېږي آی تھنک 97 اووه څخه سټارټ کېږي. نو ای 99 شو بیا 98 99 همداسې تر زیډه پورې ځي. غټه ای چې ده یا اپر کیس الفابیټ چې کوم دی هغه د چی څخه سټارټ کېږي 65. ګورئ دا موږ څنګه معلومو مخکې دې چې موږ کوډ ولیکو دا دلته ورکړه مثلا ای. زه دا کمنټ کوم کمنټ شال مې ته ښودلی کمنټ کنټرول سلیش بټن به ووایي دا به کمنټ شي ښه صحیح شو. اوس ګورئ ای دی که نه زه به دا څنګه معلومه ما ویلي په هغې وخت کې درته ویلي چې که ټایپ کنورژن یا ټایپ کاسټینګ به کوئ کرکټر ټایپ کنورژن کې راځي که ټایپ کاسټینګ کې په دې باندې اول ماته پوینټ دی اشاره به راته راکړئ چې موږ کرکټر چې انټیجر ته چینج کوو دا کاسټینګ کې راځي که کنورژن کې راځي صحیح شو. مثلا همغه یو ای ورکوم ای مې چې ورکړه نو ای ایکول د سی ایچ سره دی صحیح شو. او سی آوټ کا ای نو دا به موږ له څه جواب راکوي کمانډ ایس. دا به موږ ته د ای چې کوم کوډ دی هغه به شو کوي. موږ ته به ای نه شو کوي ښه موږ ته به کوډ شو کوي 97 ای. ګورئ دا ولې موږ کنورژن وکړو. نو که دلته زه اپر ای ورکړم کمانډ ایس کړم او دلته زه رن کړم نو چې ګوره اوس به دلته ما 65 راکړي موږ ته پته ولګېده که نه. نو ای 65 دی بي ورپسې 66 دی بیا ورپسې هم داسې لیول په لیول اخر 26 لیټر چې کوم دي دا پوره شي. نو د دې دپاره اوس خو موږ ته پته ولګېده اپر کیس کې اخري چې دی 90 راځي مطلب زیډ 90 دی. ګورئ کمانډ ایس دا رن که موږ ته پته لګېږي زیډ څو دی 90. نو دې دپاره چې اوس خو موږ ته دا معلوم شو موږ دوه رقمه دا کوو. لومړی موږ د سمپل هم کوی شو دا د کنټرول آوټ کا دا د دې ځای نه لرې کړه. ګوره ایف کنډیشن څنګه لګوو دا سی ایچ دې ځای نه هم دا پاک که ځکه موږ انپوټ اخلو. سی ایچ که چېرته لور یا ایکول د چی سره شو ای سره الحمدلله دا ښه موږ اپر کیس کې ای سره شو صحیح شو. یا کمانډ دا سی ایچ صحیح شو. دا چې شو لیس دین یا ایکوال ټو چی سره شو د زیډ سره اپر زیډ سره. نو تاسو شو کې سی آوټ this is upper case alphabet صحیح شو. this is upper case alphabet. ادروایز که چیرته د دې نه بغیر شو ښکاره خبره ده چې سمال کیپیټل لیټر نه دی نو حتما سمال لیټر دی. نو سی آوټ this is small lowercase alphabet صحیح شو الفابet. اوس ګورئ دلته اخیره کې دا ورکوي کمانډ ایسی کا انپوټ موږ د یوزر څخه اخلو چې مثلا یوزر کوم کیس چې ورکوي مثلا یوزر ورکړي ډي کیپیټل ډي انټر this is upper case صحیح شو. اوس بیا رن کوو سمال ډي ورکوو small d ورکوو چې small d کې موږ this is lower alphabet this is lower case alphabet. نو موږ ته دا پته ولګېده چې دا څنګه معلومیږي. دې دویم حالت څنګه دی په دویم طریقه موږ دا څنګه کوی شو. موږ کوډ استعمالوو انټیجر ویلیو موږ استعمالوو هغه څه کوو دلته راځو دې په ځای چې موږ ای ولیکو موږ دې ته څه وایو که چېرته ته د 65 نه ایکول شو دغه شو او دلته موږ ورته لیکو 90 څخه نو دا که اوس رن کړو دا به هم سیم انسور راکوي. هغه ستا کار دی که هغه شانتې لیکېږي داسې لیکي. مثلا زه بیا همغه ډي ورکوم دا ماته وایي چې کیپیټل دی ولې ځکه چې دلته موږ موږ ته د دې کوډ معلوم و آسکي کوډ موږ ته معلوم شي 65 کیپیټل ای دی او زیډ 90 کیپیټل زیډ دی. نو د دې ترمنځ چې موږ کوم ویلیو ورکو کوم ای بي سی ورکو نو هغه دوی ته لیول وګورو چې هغه د سره ایکول شي کوډ یې د دې سره ایکول شي نو موږ ته به څه شو کوي د همغه لیول چې شی به راته شو کوي الفابیټ چې دا کیپیټل دی که لور دی. نو دا چې شی
ASCII and simple ورکړه چې دا څنګه کار کوي implicit conversion په دې کې دا کار څنګه کوي ګوره دلته اوس موږ ورکړه 60 خو کنورټ شته شو ABC ته شو دې ته implicit conversion ویل کېږي implicit ویل کېږي چې کوم د کمپایلر په تر باندې خپل وشي راځو ټرنري سټیټمنټ شته ویل کېږي همدا if else کنډیشن نه دی چې دا ته په خپل په یو لاین کې ټول کوډ ولیکې دې ته ټرنري سټیټمنټ ویل کېږي دا څنګه کېږي ته بس یو میسیج ورکې بریکټ یا قوسونه به شروع کې او ته به د هغې کنډیشن ورکې چې مثلا کوم کنډیشن دی هغې نه وروسته به ته چې ورکې ایکسپریشن اف ټرو او ایکسپریشن اف فالس که چېرته غلط شو دا وښایه که غلط نه شو دا وښایه ګورې همدا کیس موږ ته څه کوو ښه زه هغه دې کوي دا اف ایلس کمانډ زد دا زه کمنټ آوټ کوم چې دا رن نشي کمپایلر دا ویني څه شو ګوري زه دا څنګه کوم سی آوټ میسیج لیکم څه شو او بریکټ سٹارټ کوم زما کنډیشن چې سی ایچ کچیرته دا ایکوال دی سره شو 65 وکنه اینڈ سی ایچ چا لور دا شو د 90 سره هماغه کنډیشن دی کنه دلته موږ شي کو کوېشن مارک اچو کوېشن مارک او بیا شي کو خپل میسیج لیکو چې میسیج هم شي دی مثلا اپر کیس د کچیر ته ترو شو نو موږ به اپر کیس میسیج شو کوسې شو او که فالس شو موږ به کوم میسیج شو کو لوور کیس هماغه خاص به موږ ته څه شو کیږي دغه موږ ته به سمپل د څه شو کیږي چې ستا دا ویلیو اپر کیس د ک لوور کیس ته ګورئ څنګه زه ورکوم ډي اپر کیس کنډیشن ټرو شو صحیح شو هماغه ټول موږ په یو سټیټمنټ کې ولیکه دا یوازې دې لپاره چې ذهن کې ولرئ دا استعمال نه لري چونکې موږ هغه ډېر لوی کنډیشن چې به کله وروسته راځي انشاءالله هغه موږ بیا نشو کولی چې په ټرنري سټیټمنټ سره خو ولې هغه انسان چې کنفیوز کېږي کلیر نه دی دا که زه لږ نور د 3 کنډیشن هم کې نور هم ایکسټرا کوم نو تاسو به کنفیوز کېږي بیا نشئ کولی چې دا ریډ کړئ په دې پوه شئ نو په دې خاطر موږ څه کوو اف سټیټمنټ ډېر استعمالوو دا یوازې دې لپاره چې تاسو پوه شئ نور هېڅ پکې نشته یو او کار پې وکړئ دا نه چې کار پې مه کوئ خو ډېر استعمالیږي نه ټرنري سټیټمنټ هم وشو چې ټرنري سټیټمنټ څه ته وایي اوس راځو لوپس لا لوپس یې ویل کېږي عامه پښتو کې ورته موږ څه وایو خو هغه شی چې بار بار تکرارېږي هغې ته لوپ وایي چې نور پښتو کې خپله ترې معنا واخلئ خو لوپ چې ویل کېږي is a programming tool that repeats a block of code over and over again as long as a specific condition is met مثلا د ګړۍ چې تاویږي سات تاویږي دا ستنه پکې تاویږي دا یو لوپ دی هماغه معلوم ځای کې تاویږي را تاویږي داسې بل څه سوچو کې پکې لوپ دی ځای په ځای په یو نقطه کې تاویږي را تاویږي ډېر داسې څه دي که نه چې هغې ته لوپ ویلی شو چې بار تاویږي او رسۍ موږ ته ودی او جشي څخه پړی نو هغه یو لوپ په طریقه موږ ته ودی یو د معلومې نقطې څخه هغه بار موږ ته نو دې ته شل کېږي لوپ ویل کېږي نو د لوپ ډولونو ته راځو چې لوپ څو ډولونه لري ټایپس اف لوپ چې دی وایل لوپ دی فار لوپ دی ډو وایل لوپ دی اوس یوازې نومونه زده کړئ انشاءالله نیکسټ سلایډونو کې ایکسپلین کېږي ګورئ دلته موږ لیکلی دی دا کنډیشن دی لوپ چې شی دی ښه دلته موږ وویل که نه وایي هغې پورې دا رن وي یا ریپیټ کېږي چې شي یو سپیسیفیک کنډیشن سره مخ شي نو مثلا دلته یو کنډیشن دی او هغه کنډیشن او دلته سټیټمنټ دی کوم کنډیشن چې موږ ریپیټ کوو نو دا هغې پورې ریپیټ کېږي تر څو چې دا کنډیشن میټ کړي دا وګورئ دا ریپیټیشن دې ته څه ویل کېږي لوپ ویل کېږي نو اگزامپل دی پرنټ نمبر فرام 1 to 5 ګورئ د 1 نه 5 پورې چې موږ نمبر پرنټ کوو دا به موږ څنګه پرنټ کوو په ساده ډول سره به نه موږ دا داسې کوو ښه زه دا پاک کړم موږ به څه کوو داسې سی آوټ 1 به لیکو صحیح شوه بیا سی آوټ 2 به لیکو بیا داسې 2 به لیکو بیا سی آوټ 3 به لیکو بیا سی آوټ 4 به لیکو بیا سی آوټ 5 به لیکو ګورئ موږ چې کله غواړو د 1 نه 5 پورې نمبر وښیو موږ داسې کوو خو دلته هم یوه مسله دا ده که نه
دا خو ایزي دی 15 لس شلو پورې به زه لاینونه ولیکم زه به سیو ډکم 1 نه تر 20 پورې به زه کوم اما که څوک 50 غواړي اما 50 غواړي اما که څوک 100 غواړي نو بیا هغې سره څه کوي هغه که داسې سیوټ کوي نو ستا خو ټول کوډ به همداسې نو ټول به سیوټ کوي دا ګوره 1 2 3 4 5 اوس پرنټ شو خو که د 100 پورې رانه څوک غواړي هغې سره به زه څه کوم نو دا څه شو یو معلوم نقطه تر کوم ځای پورې به دا کنډیشن تاویږي تر څو چې 100 ته رسیږي نو دې دپاره موږ لوپ استعمالوو لوپ څنګه استعمالیږي په مختلف په درې وړو لوپونو سره موږ کار کوو خو لومړی راځو دلته چې کوو دا اول په فار لوپ سره ایکسپلین کوو فار لوپ سره ګوره موږ فار لیکو بیا چې کوو زه داسې وکړم فار زه دا کوپایلیټ بند کړم فار ګورې اول دلته ګورې ښه چې فار څنګه کار کوي موږ اول چې کوو د کنډیشن اخلو د کوم ځای نه سټارټ اخلو که نه انیشلایزیشن چې ورته ویل کېږي مطلب د 1 نه موږ سټارټ اخلو که د 0 نه به موږ نمبر سټارټ کوو بیا د کله چې موږ سټارټ واخیسته کومه انیشلایزیشن ورکړه هغې نه وروسته موږ کنډیشن لګو کنډیشن مثال ورکړه چې دا هغې پورې د ریپیټ شي تر څو 100 ته ورسېږي صحیح شو دلته ګورې دوی اګزامپل داسې ورکړی دی چې د آی چې دی دا کوم انیشلایزیشن چې د 0 نه کړی تر کوم ځای پورې کاونټ پورې تللی کاونټ چې شی دی کاونټ هغه ویلیو دی کوم چې یوزر موږ ته ورکوي او دا آی پلس پلس مطلب د اپډیشن دی پکې دا موږ بله ورځ زما په خیال په لیکچر کې موږ وویل چې اپډیشن څنګه کار کوي پلس پلس باندې نو یونر اپریټر موږ وویل که نه یونر اپریټر کې موږ آی پلس پلس وکړو چې یو باندې دا چې کېږي زیاتېږي نو دې ته ګوري اول به انیشلایزیشن وکړي بیا به د کنډیشن ورکړي بیا به اپډیشن وکړي او دلته به د خپل مین سټیټمنټ یا کوډ ولیکي نو دا چې شو فار لوپ شو مثلا زه همدلته اوس راځم فار لوپ زه چې کوم آی ان ټي اول انیشلایزیشن کوم آی په نوم باندې یو ویریبل جوړوم چې هغې زه سټارټ اخلي د یو نه د یو نه سټارټ وخت زه دې له کنډیشن ورکوم دا آی باید د کوم ځای پورې لاړ شي آی دې باید هغه ځای پورې لاړ شي چې تر څو د 15 یا 15 نه کمې 15 سره مساوي شي ښه دا آی به اپډیشن غواړي که نه په څو یې اپډیټ کوي پلس پلس یې کوي یونر اپریټر دی چې شي یو باندې دا ورزیات شي نو دلته ته خپل سیاوټ میسیج شو که آی سمپل آی پرنټ کا نو دا به څه شي چې سپیس ورکوم ته معلوم شي او بیا اینډ لاین نه ګورئ نو دا به څه شي دا به 1 نه تر 5 پورې لاړ شي کمانډ ایسې کا 1 2 3 4 5 مثلا مخکې ما وویل ګورئ ته اوس زه غواړم 100 پورې لاړ شي ایزي اسان هماغه 3 لاینه کوډ دی خو موږ ته به څو پورې ځي 100 پورې به پرنټینګ کوي 100 دا ګورئ 200 شي 300 شي نو لوپس هماغه دوه سټیټمنټ دی دوه فکس اولنی لاین دی دویم لاین دی خو کار د څومره لاینونو کوي هغه مخکې دی ولې د خاص 5 موږ پرنټ کړو 5 لاینې ونیو نو دې ته فار لوپ استعمالو همدا کار موږ په وایل لوپ هم کولی شو په وایل لوپ یې څنګه کوو ښه موږ اول شی کوو موږ او ویریبل انیشلایز کوو چې مثلا دا ویریبل دی دا به سټارټ اخلي د یو نه صحیح شو بیا موږ وایل لیکو وایل کنډیشن لیکو زموږ کنډیشن چې دا آی به ایکول او مساوي د چی سره د 15 سره نو بیا چې کوو خپل آی پرنټ کوو سټیټمنټ پرنټ کوو څنګه لکه څنګه چې هغې کې کوو داسې نو دلته هغه آی پلس پلس هلته موږ دننه په فار لوپ کې لیکو اپډیشن هم دننه کوو خو دلته بیا د کوډ ځای کې کوم ځای کې چې موږ سټیټمنټ لیکو هغې ځای کې اپډیشن کوو دلته موږ لیکو آی پلس پلس نور پکې څه هم نشته او راځو چې پوره شو نو دا دې کې څه هم نشته ګورئ زه اوس 2 ځایه دا پرنټ کوم چې یو به په فار لوپ سره پرنټ کېږي بل به چې سره پرنټ کېږي وایل لوپ سره یو ځل به پرنټ شي ځکه ما سیو نه کړو لکه چې کمانډ ایس باره کې ما 100 ورکړی نو په دې خاطر موږ به دا کمنټ آوټ کوو صحیح شو کمنټ آوټ نه بیخي هم ډیلیټ کړو صحیح شو اوس راځو دا به 1 نه 5 پورې هماغه به پرنټ شي 1 2 3 4 5 دې کې هم هغه کنډیشن دی لکه اوس دلته څو دی 5 دی ته دا 100 کا کمانډ ایس اوس به څو پرنټ شي دا 100 پورې شي دا په وایل لوپ شو صحیح شو په ډو وایل لوپ هم همداسې کوو دا 3 ټایپس دي چې موږ وویلو اما چې فرق یې کوم راځي هغه درته وروسته وایم ډو وایل لوپ کې زه څه کوم ګوره ته ډو آی ان ټي آی ایکوال ټو 1 څخه به سټارټ اخلي صحیح شو دا به کوم ځای پورې ځي نو سی اوټ آی
سپیس بیا دلته دا سپیس شاید تاسو چې دا سپیس پکې څلور کو دا سپیس موږ دې لپاره کو چې هغه جوخت یو بل بشي ونه نه خلګي 1 2 3 4 کلک موږ منځ کې سپیس ورکړو چې موږ ته کلیر معلومیږي چې موږ څه لیکو څه شو نو آی پلس پلس کا څه شو او راشه اخر کې وایل کنډیشن همغه وایل کنډیشن بلګي وایل چې شي آی لیس دین ایکوال ټو 5 شي ایرر پکې نشته ان شاء الله ایرر پکې دا دی چې دا کوډ باندې موږ د باندې وباسو اوس ګورئ ته 1 2 3 4 5 همغه درې طریقو باندې موږ دا اپلای وکړه او د دریو طریقو سره موږ لوپ وچلاو چې په کوم درې ټایپس دي همغه موږ ته ریزلټ همغه سیم راکو ځینو کې به فرق وکړي چې هغه به وسره وایي چې فرق اصلا چیرته دی صحیح شو نو موږ د فار لوپ باندې پوه شو چې موږ کړه غواړو یو څه رن کو تر معلومه کنډیشن پورې چې یو اندازې پورې لاړ شي نو دې ته فار لوپ دې ته لوپ ویل کېږي نو while loop څه ته ویل کېږي we use a while loop when you don't know how many times you will repeat the action you just keep going while a certain condition remains true ګورئ while loop موږ څه کوو دې ته موږ داسې یو کنډیشن ورکوو ته هغه پورې ځه تر څو چې کنډیشن جوړ شي خو لکه څنګه مثلا دلته به ما حتما اگزامپل ورکړی وي چې ګورئ ریل لایف اگزامپل نه به راشو ایټینګ ډینر ډینر کې کنه ته پورې مړی خوري یا روټ کپونه کوي کنه تر څو شي ته مور شي دا مړېده د ستا چې دی اخیری کنډیشن دی تر څو د ستا کنډیشن جوړ شي تر څو ته مور شي نو هغې پورې ته چې کوې روټۍ خوري آیا دا ستا چې هره مړۍ ته خوري دا چا حساب کړی نه حسابېږي چونکې ستا کنډیشن به خپله ټرو کېږي چې کله ټرو شي ستا دا چې به شي د مړۍ خوړل به بند شي نو چیو د غم د ژاولې ژول څنګه دي ګورې موږ ژاولې ژوو تر هغې پورې تر څو د دې څخه خوند لاړ شي خپل هغه کوم ذایقه ټیسټ چې دی پکې هغه یې ختم شو نو آیا چا کله شمارلی دی چې زه څو ځل د ژاولې ژوم نه دي شمارلی نو دا یو سپیسیفیک کنډیشن دی چې هغه کله ټرو شي د هغې نه وروسته به دا لوپ خپله ودرېږي یا کمپلیټ کېږي ګورئ مثال ته بیا وکشئ همغه سیمپل مثال در کوم وږی ریل لایف اگزامپل در کوم وږی راغلی روټۍ ته کېناستې یا دام نه چې ته مور شي دا روټۍ ته کېناستې تر څو به ته هغه خورې تر څو چې شي روټۍ خلاصه شي روټۍ چې خلاص شي نو دا شی شو هغه معلوم کنډیشن شو که نه ته خپل کپ حسابوې مړۍ دې حسابوې چې ما څو مړۍ وخوړې او نه شی کوې داسې معلوم اول نه تا ته معلوم وي چېرې زه به شپږ مړۍ کوم اووه مړۍ به کوم زه به بیا پاڅم صحیح شو نو موږ دا هغې پورې لیکو تر څو چې زموږ کنډیشن ټرو شي دلته وګورئ د دې داسې لیکل شوی دی چې دا موږ څنګه کوو موږ وایل لیکو وایل کې واړه قوس چې ورته وایي په عامه اصطلاح دې ترمنځ کنډیشن اچوو بیا بریسکیټ اچوو او بیا چې لیکو خپل کوم سټیټمنټ چې غواړو هغه لیکو صحیح شو راځو بیا فار لوپ لا فار لوپ چې کې فلحال ما تاسو اگزامپل وروسته راځي موږ خاص درته فرق یې اوس وپېژنده ټول باندې یو کار کېدلی شي هغه کار چې ګوره وایل لوپ خاص دا نه دی چې داسې سټیټمنټ لپاره استعمالېږي چې هغې لیول معلوم نه وي موږ په 5 شو که نه اخی معلوم وو موږ ته معلوم وو تر دې کنډیشن پورې چلیدی شي اما اصلي کار یې هغه دی چې موږ هغې پورې دا چې داسې ځای کې استعمالوو چې موږ ته شی نه وي معلوم کنډیشن نه وي معلوم شي دا باید څو ځل رن شي نو به هغه ټایم کې موږ بیا وایل لوپ استعمالوو خو فار لوپ بیا شی کوي فار لوپ معلوم وي دا به ریپیټ کېږي تر څو پورې سپیسیفیک نمبر آف ټایمز اصلا د دې شي لپاره چې موږ یو ویلیو رن کوو یو څه کوو او موږ ته معلوم وي نو هغې لپاره موږ فار لوپ استعمالوو ولې موږ فار لوپ استعمالوو ځکه دې کې هر څه موږ د اول نه کلیر ورته لیکو کنډیشن انیشیلایزیشن او اپډیشن دا ټول ورته لیکو څه شو نو په دې خاطر موږ فار لوپ استعمالوو د دې وخو مو لیده په کوډینګ کې به درته وکړو دلته بیا هم ګورئ فار لوپ اول انیشیلایزیشن دی بیا کنډیشن دی بیا اپډیشن دی کنډیشن هم ویل چې کوم کنډیشن دی مثلا انیشیلایزیشن موږ وکړو چې دا آی چې د کوم ویریبل دی آی چې دی دا به د یو نه سټارټ کېږي تر کوم ځای پورې به ځي تر څو چې 5 ته ورسېږي اپډیشن چې دی په یو به کېږي دلته یو پوینټ له راځو دا فار لوپ کې دا مهم نه دی چې دا اپډیشن به خاص دلته اوس ګورئ دا مهم نه دی چې دا به حتما په چی سره یو سره کېږي موږ دا داسې کولی شو پلس ایکول ټو 2 سره دا به اوس په 2 سره اپډیټ کېږي ښه ګورئ دا چې اوس زه رن کړم او دا به زه لږ زیات کړم چې موږ ته معلوم شي چې 10 به یې کړو صحیح شو کمانډ ایس
دا به اوس موږ ته چې پرنټ کړي 13579 ولې په دوه سره اپډیټ شو 1 پرنټ شو 1 پسې بیا جمع 2 سره نو 2 به شي نو 3 ته به ټوپ کړي صحیح شو بیا 3 سره جمع 2 نو څو کېږي 5 راځي 5 سره جمع 2 7 راځي 7 سره جمع 2 نو 9 به راشي ټنې ولې پرنټ نه ټنې په دې خاطر پرنټ لکه چې چېرته د 9 سره جمع 2 کې نو 11 ته وړي او کنډیشن چې دی کنډیشن کې موږ ورته ویلي چې 10 پورې وځي 11 ته به نه وړي نو په دې خاطر 10 پرنټ نه شو صحیح شو نو دا اپډیشن موږ په هر څو سره کولی شو په +1 سره په +2 سره +3 سره +5 سره په څو سره چې ته غواړې ته کولی شې دا اپډیټ کړې نو ښه دا همدغه مې درته ښوده په ډو ویل کې هر یو کې خاص چې د اپډیشن موږ څنګه کوی شو او په څو باندې کوی شو مهم نه ده چې خاص په یو دی وشي ډو ویل لوپ چې شله راځي د دې اول لوپ ترمنځ فرق دا دی چې په دې کې یو ځل دا کوم سټیټمنټ یا کنډیشن چې زموږ دی دا رن کېږي د هغې نه وروسته زموږ کنډیشن چې کېږي دا ټرو دی که فالس دی که چېرته زموږ کنډیشن یو ځل به دا کوډ حتما رن کېږي د رن کېدو نه وروسته به دا کنډیشن ګوري مثلا موبایل کې موږ کوډ وهو لومړی ځل لپاره موږ ته ډایرکټ فالس میسیج نه راکوي یو ځل باید موږ دا کوډ رن کړو موږ باید پکې یو کوډ ووهو هغې نه وروسته به دا کنډیشن چک کړي چې آیا دا زموږ موبایل کې چې کوم کوډ وای دا ټرو دی که فالس دی که چېرته دا اول نه موږ د کوډ د ټرو کېدو خبره وکړو نو زموږ میسیج به ډایرکټ فالس راشي چې فالس راشي کوډ کې ایرر راځي مطلب موبایل لاک کېده به سخت شي په هغې وروسته لاجیکل انشاءالله هغه اګزامپل حتما ورکوو چې موبایل لاک څنګه جوړېږي نو دلته ډو ویل د څه لپاره استعمالیږي از ا یونیک بیکاز یو ډو د اکشن فرست اول اکشن کوي هغې نه وروسته چک کېږي دا ستا کنډیشن چک کوي اگزامپل ټیسټینګ سوپ ټو ایټ سالټ ریل اگزامپل یې ښه کله چې ته سوپ خورې سوپ نو هغې کې مخکې د دې چې ته مالګه واچې اول ټیسټ کوه چې دا پوره دی که نه بل شی خوروا شوه بل شی شو چې هر شي کې ته مالګه اچوې اول یې حتما څه کړې که نه اول دا کنډیشن د اکشن وشو که نه د هغې نه وروسته ته پکې مالګه اچوې دا بل انټرنګ ا پاسورډ ټو انلاک ا فون ګورې ته د پاسورډ اول انټر کوې بیا هغې نه وروسته که موبایل یا دا ستا کوډ هغه چک کوې چې آیا دا کوډ یې صحیح وه که غلط وه نو دې کې ریل لایف اګزامپل هم ورکړو وروسته کوشن له راځو چې کوشن پکې څنګه کېږي نیسټډ لوپ څه ته ویل کېږي نیسټډ لوپ د لوپ دننه چې بل لوپ رن کې دي ته چې ویل کېږي نیسټډ لوپ ویل کېږي فار ایولی سنګل ټرن اف د اوټر لوپ د انر لوپ کمپلیټس اټس انټایر سایکل ریل لایف اګزامپل کو سره نو د دې د کلاک انالوجي ګورئ ګړۍ نه ده سات کې یو د 3 ستنې وي چې یو د ثانیګر دپاره وي بله دقیقې دپاره وي بله د چیش دپاره وي ګنټې یا د ساعت دپاره وي که تاسو کتلی وي د دقیقې ستن چې ده یو ځل خوځېږي اما د ثانیې ستن چې ده پوره کمپلیټ یو راوند وهي شپېته ټایمز تاویږي داسې شپېته قدمه وهي ګورئ د بیا همداسې د ګنټې یا د ساعت هغې ته وګورئ د ساعت ګړۍ چې ده یو ټک کوي خو د څه شی دی د دقیقې والا د دقیقې ستن چې کوم ده دا شپېته سټیپس هم مخکې راځي نو داسې هر یو چې دی ګورئ ته دا په دقیقه کې ثانیه انر لوپ دی اول دقیقه یو سټیپ کوي خو ثانیه شپېته سټیپه کوي ګنټه یو سټیپ کوي خو دقیقه شپېته سټیپه کوي دا دننه د یو بل دننه انر لوپس دي انر لوپ دي ته وایي چې په یو لوپ کې دننه بل لوپ رن کې بیا اگزامپل په انشاءالله په کوډ کې در کوم یا ریپس یو ته مونږ وایي یو سیټ دی که جیم چا کړی وي جیم کې ورته پته لګي وایي څو سیټه دی ولګول 3 سیټه دی ولګول 4 سیټه دی ولګول اما سیټ کې دننه مونږ ریپس لرو زما په خیال ریپس ورته وایي مطلب په یو سیټ کې زه دننه څو پوش اپ کوم مثلا زه په یو سیټ کې 10 پوش اپ کوم 10 پوش اپ کوم صحیح شو نو کېدای شي ته پکې 8 پوش اپ کوي دا 8 پوش اپ چې ته په یو سیټ کې کوي دي ته چې ویل کېږي د یو سیټ دننه چې 8 پوش اپ دا 8 پوش اپ انر لوپ شو ځکه دننه دې رن کېږي نو 4 پوش اپ ستا څو رن کېږي 4 پوش اپ چې اته وکړي نو 2 دیرش راځي صحیح شو خو زه چې 4 پوش اپ وکړم 4 سیټه پوش اپ وکړم نو څو راځي 40 راځي نو دا دننه چې دا 40 پکې راځي دا انر لوپ دی زما اوس دا 4 سیټو ته دننه 40 پوش اپ تېرېږي همداسې د دقیقې یو سټیپ ته ثانیې شپېته سټیپه تېرېږي صحیح شوه نو پرنټینګ ان سټار ان ایچ لاین اپ ټو ان ګورې ته سټار یا د هر څه چې وي سټار دلته دا کوم ملټیپلیکیشن پوینټ چې دی دا موږ استعمالوو تا ته یو څوک ووایي نوټبوک ته خپله راواخله ځکه کله ته زه شو کوم درته هم صحیح نه ښودل کېږي ته کتابچه راواخله په کتابچه کې ته څه وکړه زه تا ته غواړم چې د 15 لاینه 15 لاینو کې ما ته داسې وکړي چې 15 سټاره هر یو لاین کې 15 سټاره راته رسم کړه 15 لاینه 15 سټاره صحیح شو ما 4 لاینه 4 سټاره ګورئ دا
زه تا نه داسې غواړم ښه دلته د دې کوېشن اګزامپل دا دی چې څلور لاینه دي څلور لاینه دي او په هر یو کې څلور سټار څه شوي دي ډرا شوي دي نو دا موږ په څه سره کوو په یو لوپ سره دا نشو کوو موږ مجبور دي چې انر لوپ استعمال کوو ځکه چې یو لاین راشي هغې کې باید دننه انر لوپ راشي چې څلور سټار رسم کړي یا ډرا کړي ګورې همدغه اګزامپل زه اوس په کوډ کې کوم مثلا ښه ګورې فار لوپ ما نه غوښتنه څه شوې ده چې ته داسې کار وکړه چې دا خو مو زده شو صحیح شو دلته آی واخله ایکول ټو 1 سره که بیا آی تر هغې پورې وچلوه چې څه شي څلور موږ ته د ایکول شو د څو سره 5 سره 5 لاینه دي په هر یو لاین کې باید 5 سټار وي نو دې دپاره موږ څه کوو آی پلس صحیح شو اوس که زه دلته وکړم ګوره ښه زه یو وارې دلته وکړم سټار رسموم سټار مې رسم کړه ستا په خیال دا به څو وار رسم شي ها کنډیشن وایه دا چې زه اوس کوم دا به په یو لاین کې 5 سټار رسم شي کلیر به شي ښه ګورې ته په یو لاین کې 5 سټار رسم شو ختم خو ما خو درته کنډیشن داسې ویلی دی چې په 5 لاینه دي او په هر یو لاین کې 5 سټاره دي نو دا به ته څنګه کوې نو دې دپاره ته انر لوپ استعمالوي انر لوپ څنګه استعمالیږي فار لوپ راځو د همدې نه ځای نه سټارټ اخلو صحیح شو نو موږ انر لوپ کې خبره کوو چې انر لوپ څنګه کار کوي ګوره د مونږ خو سټار رسم کړو که نه چې مونږ په هر یو 5 لاینه دي 5 لاینو کې مونږ 5 سټار پکار دي خو دلته مونږ چې رسم ډرا کړه هغه په یو لاین کې 5 سټار شو نو مونږ ضرورت شته لرو انر لوپ ته انر لوپ ته بیا هماغه څه کوي دلته د ویریبل د جې په نوم کوي او دا هم د سټارټ د څه نه اخلي سیم لکه څنګه چې هماغه دي نو جې ایکوال ټو 5 سره کا خدایا او چیک آی جې پلس کا اوس ګورئ ته دې دننه شته اوس سټار ډیزاین کې نو دا به کلیر راشي صحیح شو اوس تاسو دې ته ګورئ ښه اخر کې باید انلاین ورکړي که انلاین ور نه کړي بیا هغې کې بله مسله راځي دا به ما ته د جواب نه راکړي زه به د انلاین به دلته راوړم کمانډ ایکس بیا درته وایم چې دا ولې کمانډ وي اوس دا چې زه رن کوم په دې کې به په هر یو لاین کې 15 سټار 15 لاینو کې 15 سټار رسم شي راشي دا وګورئ دا د څه شي وجه وه د انر لوپ وجه وه اوس سینټکس باندې ځان پوه کړئ د سینټکس څنګه کار کوي ښه فار لوپ دی دته وویل شو چې ته یو ځل رن شه دا چې کله رن شو دته دننه چې د ولید دننه یو بل لوپ دی چې هغه ته هم ویل شوي دي چې ته د یو نه سټار واخله 5 پورې لاړ شه نو دا هغې پورې مونږ سټیټمنټ ویلی که نه چې دا بریکټو کې دننه څه ولیکي دا به تر هغې پورې رن وي تر څو چې هغه دننه کمپلیټ شي بیا به بار راوځي که چېرته تاسو میتس ویلی که نه او مونږ پښتون نوم خو رانیر شوي چې هغې ته څه وایي خو لکه ډیفرنټ کوېشن به چې لکه ضرب منفي جمع قوسونه دا ټول به چې مونږ ته په یو دغه کې لیکل شوي په یو کوېشن کې لیکل شوي مونږ به اول کوم کار کوو مونږ به اول هغه کار کوو چې د کوم د قوسونو دننه قوسونه به مو خلاصوو بیا به ترې باندې راتلو نو په دې کې مو همغه چل دی مونږ چې د دې دواړه وګوره دا لوی قوسونه دي د دې د مونږ به اول ویل چې اول کوچنی قوس دی بیا متوسط قوس دی بیا لوی قوس دی نو دلته دا لوی قوسونه دي دې ترمنځ چې څه لیکل شوی دی مونږ باید اول هغه خلاص کړو چې هغې ترمنځ مونږ ته چې لیکل شوی دی دغه کوډ لیکل شوی دا به هغې پورې مونږ ایکسپلین کوو تر څو څه شي مطلب به هغې پورې به یې مونږ رن کوو تر څو څه شي دا ختم شي دا کله ختم شي دا قوس نه به راوځي دې قوس ته به راشي نو چې کله دې قوس ته راشي نو دا به څه پرنټ کړي چې کوم څه مونږ غواړو هماغه به پرنټ شي دا به هغې پورې ریپیټ کېږي تر څو څه شي اوس یو ځل ریپیټ شو نو اوس آی به 2 شي ځکه آی پلس پلس موږ ورته ویلی که نه کله چې آی 2 شي نو بیا به همداسې شي یو ځل رن شو ګورئ ښه داسې ډرایر هم داسې واخلئ انشاءالله چې ښکاره به شي درته آی شو که نه آی چې دی لوی قوس دی مثلا آی لوی قوس دی ده ته وویل چې ته رن شه دا چې کله رن شو د څه ولیده د دننه ولیده چې بل قوس دی په هغې کې چې دي 5 سټار رسمول غواړي نو د چې یو که 5 سټار یې رسم کړو یو لاین کې 5 سټار رسم کړو بیا راغی د آی 2 شو
کله چې آی 2 شو نو بیا دلته څه وویل شو چې ته اوس بیا 15 سټار رسم که هغه بیا راځي په سیکنډ لاین کې بیا 15 سټار رسمي چې کله بیا 15 سټار رسم که نو آی ته خو موږ پلس پلس ویلی دی نو دا بیا راځي 3 کېږي چې 3 شي بیا درته ویل شوي چې دا دننه بیا په سټار رسمولي بیا دا 4 سټار رسم کې بیا 15 سټار نو بیا 4 شي بیا 15 شي اخر کې تر څو شي پوره شي لوی قوس او وړوکی قوس دواړه له منځه لاړ شي زموږ لوب پوره شي او زموږ کوم څه چې غوښتل هغه موږ ته لاسته راشي څه شو دا شو د نیسټډ لوپ اگزامپل ان شاء الله که لا کوېشن او بل راغلی او بیا درته ایکسپلین کوم فلحال دپاره همدومره کافي ده کوېشن یې راغلی دي د کوېشن نه وروسته چې شته نه نشته نو راځو کوېشنو له اول کوېشن څه شی دی سم اف نمبر فرام 1 to n ګورئ دلته یوازې پرنټ کېده نه دي مونږ خو پرنټ کېده زده کړه څنګه مو زده کړه فار لوپ به مو ولګاو د آی به مو د یو نه سټارټ کړ تر ان پورې ان مطلب دلته ان ښودلی دی ان چې هر څو مطلب 10 پورې نو هغه به څه شو رن به شو او بنک ته به پرنټ شو خو دلته نه دي ویلي چې ته ماته خاص ویلیو پرنټ کړه دلته ویلي دا راجمع کړه لکه 1 جمع 2 3 3 جمع 4 5 3 جمع 4 و جمع 15 یولس جمع شپږ ولس جمع شپږ ولس جمع اوه راځي ولس جمع اوه دېرش ولس جمع اوه څلېرش جمع اته نو دې ته وایي چې شی دې ته سمیشن ویل کېږي موږ به په ریاضي کې هم لرو د اعدادو جمع کول د سمیشن ویل کېږي څه شو نو موږ ته دغه غوښتی دی په دې کوېشن کې اوس راځو کوډ لخوا ما ته ویل که نه مثلا ان دی زه ګورئ آی ټي ان نمبر ان نمبر به موږ څوک دا که موږ د مثلا زه د یوزر نه اخلم نو زه څه کوم نه یوزر نه اخلم بیا نه پوهېږي زه خپله درته کوم څه شو ان دی ان موږ سره څه دی اته دی موږ څه وکړو ان ویلیو موږ جمع کوو چې اته پورې څومره ویلیو دي دا جمع کړي اول موږ څه راځو دا پرنټ کوو فار لوپ لګوو آی ان ټي آی equal to 1 څخه سټارټ اخلي داسې چې آی equal دا د اتو سره شي که دا د اتو سره شي بیا څوکه آی پلس پلس کا چې دا کله پلس پلس شي نو څوکه پرنټ یې که څه شو چې شی پرنټ کا آی پرنټ کا چې موږ ته معلوم شي نو دا به موږ ته چې پرنټ کړي که دا موږ ورسره رن کړو دا به 1 نه تر 8 پورې به دا موږ ته پرنټ کړي صحیح شو خو موږ ته خو دا نه دي ویلي موږ ته ویلي سم اف 1 نه تر 8 پورې نو دې دپاره به موږ څه شی کوو سوچ وکړئ ښه دا خو یوازې پرنټ شو اوس دا موږ په چیش کې سټور کړه دا ویلیو موږ په یو ډبې ورته فری کړه چې هغې له موږ نوم ورکړه ان نمبر نو دا په ان کې راغله یو ویلیو به پکې سټور شو ون دلته به یو شو کړه موږ ته بیا به دویمه راغله بیا درېیمه اتو پورې پکې څه شو سټور شو نو دا خو په دې ډبې کې موږ خاص شی سټور کړه د دې دا ویلیوګانې سټور کړي 1 2 3 4 بل ډبې موږ ته داسې پکار دی چې هغه دلته راشي لکه مثال 1 جمع شو دلته هلته هم لاړ شي خو بیا چې دې د پاسه بل کوم راځي که نه مثلا 2 راغی دلته 2 پرنټ شي خو هلته جمع شي نو 2 جمع 1 جمع 2 3 موږ ته هلته جمع شي څه شو لکه هغې کې ذخیره کړي نو دې دپاره موږ ته شي ضرورت دی یو بل ویریبل ضرورت دی مثلا موږ راځو آی ان ټي سم دا اوس فی الحال پکې څه هم نشته څه شو څه هم پکې نشته خو د لوپ په ذریعه موږ چې لوپ رن کوو که نه نو دا به څه کوي دې ته به اپډیټ کېږي او دې ته به ویلیو سټور کوي اوس ګورئ ښه دا به څنګه کېږي دا سم به دلته راوړي پلس ایکول ټو د چیش سره دا آی دی که نه اوس دا چې ولیکم بیا کلیر کېږي ما هلته درته وښوده چې دا مثلا ډبې دی یو دا واخلي چې دا ولیکې دی 1 راغی دلته سټور شو دا یو ډبې دی دا بل ډبې دی 1 راغی دې ځای کې سټور شو دا ته موږ وویل چې کله ته دلته سټور شي راشه دلته هم لاړ شه خو موږ ته شو کېږه مه خو دلته لاړ شه دلته راغی صحیح شو کله چې دلته راغی موږ دلته د جمع عملي لګولې ده د جمع عملي شی کې چې کوم عدد له مخې له ورشي هغه ځان سره جمع کړي نو یو راغی دلته لاړه د جمع عملي پې ولګېده یو جمع یو لکه یو خو نه جمع کېږي عدد ورسه بل نشته نو بیا دلته 2 راځي چې کله دلته 2 راغی نو دلته خو موږ ته شو خو دلته موږ وویل چې ته لاړ شه اوس هغې ځای لاړ شه کله چې دلته راغی دلته د جمع عملي ولیده د جمع عملي نه چې دا وخته نو د ده ته یې څه وویله چې ته جمع شه یو سره نو یو جمع 2 3 شو دې ځای کې اوس 3 سټور دي نو بیا چې راغی 1 2 نو 3 راغی چې کله 3 راغی دلته خو موږ ته شو دې ځای کې شو خو دته ویل ته ورشه
لاړ شه چې سره په هغې دریو سره هلته چې کوم ویلیو ده د هغې سره جمع شه دلته چې راغی دې سره جمع شو نو 3 جمع 3 شپږ کېږي که نه نو بیا 4 راځي دلته پرن شو خو دې ځای نه یې ولېږه هلته لاړ شه هلته خلک ویلیو جمع کېږي هغې سره ځان سټور کړه نو هغې سره جمع شه نو ده څه وکړه 4 جمع یې څه شو شپږ 4 جمع شپږ 10 شو صحیح شوه نو تاسو په ریل لایف کې هم داسې وکړئ ما خاص دا داسې درکړه کاشکې ما سره اوس داسې کلیر پیپر سیسټم وي ډیجیټل چې ما تاسو ته هلته په سکرین شو کړی وی نو دا داسې شي نو تاسو ځان سره جمع کړئ ښه یو جمع 2 3 جمع 3 شپږ جمع 4 10 موږ راځو فی الحال د څو پورې کوو اته پورې د خو زه اته پورې جمع کوو نو اته جمع زه موبایل راواخلم تاسو ته شو کوم ګورئ ښه موږ څه کوو یو جمع 2 بیا جمع د ری صحیح شو جمع 4 جمع 5 جمع 6 جمع 7 جمع 8 نو دا به موږ له څو جواب راکړي شپږ دېرش ویلیو به موږ ته شو کوي ښه اوس تاسو ته ګورئ خو دا به کوم ځای کې موږ شو کوو چې کله دا لوپ نه لاړ شي راوځي دې ځای کې موږ څه وکړو ښه سی اوټ the sum is so some number به شو کوي انګلاین کمانډ is اوس دلته راشئ ښه او دا رن کوي ګورئ موږ ته به شپږ دېرش اول 1 نه تر 8 پورې حساب بیا به شپږ شي ګورئ دا سم یې شپږ دېرش نو دا اولنی کوډ شو یا اولنی کویشن شو کوم موږ ته وویل چې سمیشن کوئ دې کې لاجیک استعمال کوي چې موږ سمیشن څنګه کوو خاصه ده په یو کې خو موږ ویلیو پرنټ کا په داسې یو څه باید پیدا کړو چې هغې کې دا جمع کړو صحیح شوه بل د دې لاین مثال موږ واخلئ یو قطار جوړ دی په یو ځای کې پاسپورټونه جمع کېږي صحیح شوه پاسپورټونو ته قطار ولاړ دی یو نفر راځي خپل په قطار کې ودرېږي خو دې ځای کې یو بل ویریبل یا بل نفر راځي چې ټول نه پاسپورټونه څه کوي جمع کوي ځان سره نو دې ته څه ویل کېږي دغه د دې اگزامپل په ریل لایف کې اگزامپل باندې ځان پوه کوئ داسې ځان سره نور سوچ وکړئ اگزامپل یې پیدا کړئ او بیا کار وکړئ څه شو د هغې نه وروسته بل نمبر راغلی دی چې وایي sum of only even number from 1 to n دا ښکلی کوشن دی موږ خو ایون او آډ نمبر پیدا کړه چې هغه موږ څنګه کولی شو چې ایون او آډ نمبر پیدا کړو چې هغې دپاره موږ خپله فارموله استعمال کړه نو اوس دلته یې ښودلي دي چې ما ته خاص څه وکړه هغه ویلیو جمع کړه چې کوم ایون نمبر دی د 1 نه مثال 10 پورې ته لاړ شه نو 2 پکې ایون ده 4 پکې ایون ده 6 پکې ایون ده صحیح شوه نو دا ایون دی ته دا جمع کول وي ما ته خاص همدا جمع کړه دې دپاره به ته څه شی کوې دلته به یو کنډیشن لګوې اف سټیټمنټ به په فار لوپ کې به اف سټیټمنټ ولګوې چېرته مثلا دلته ښه if condition به ته ولګئ هماغه سیم کنډیشن دی خاص د هماغه کنډیشن د لوپ دننه راوړه تا ورته وویل چې آی ماډولس 2 شي او ایکول د 0 سره شي نو ته څه وکړه دا جمع کړه د چی سره دا کنډیشن چې دلته تا کوم د باندې لیکلی دی دا راواخله دې دننه یې واچوه کمانډ اس کا نو دا به موږ ته څه کې خاص هغه ویلیو به جمع کوي کوم چې څه وي جفت وي نو هغه کنډیشن موږ هلته وکړو که پوه شوی نه شاته لاړ شه ویډیو بیا وګوره لیکچر بیا وګوره په دې کنډیشن باندې ځه پوهېږه چې دا موږ تیوري کې څنګه ایکسپلین کړي صحیح شوه نو دا د هماغه کنډیشن راواخله د لوپس دننه یې واچوه که رانېږه نو دا به اوس موږ ته څه شی رن کړي د سم از د دې اتو کې به موږ بیا را جمع کړو چې څو کېږي صحیح شوه 20 نو ګوره 2 جمع 4 شپږ جمع شپږ 12 جمع 8 شل دا ټول پکې جفت نمبر دی چې دا را جمع کړي نو شل کېږي صحیح شو نو دا څه شو دا د سم اف اونلی ایون نمبر شو کله چې دلته کنډیشن ته ګورئ ښه سټیټمنټ ولولئ په هغې ځان پوه کړئ او بیا حل کړئ ګوره اولنۍ کې داسې کنډیشن نشته هغې کې څه وایي نمبر دې پرنټ کړه د 1 نه تر n پورې خو دلته یې ویلي دی only even نو پوه شه چې دلته کنډیشن لګېدلی چې کله هم کنډیشن لګېدلی او ضرورت د شي یو زنځیر ته لکه لوپ ته نو بیا څه شی کوه هماغه کنډیشن د لوپ دننه اف سټیټمنټ واچوه او خپل کوډ دې پکې ولیکه نو کلیر به شي لکه د دې نه چې دا لوپ لري کوم د هماغه سمپل د ایون نمبر او د آډ نمبر چې موږ ته شو کوي هماغه کنډیشن دی خاص موږ په لوپ کې رن کړه او د لوپ هرې ویلیو موږ دې ته پاس کړه څنګه اول دله موږ آی 1 ورکړه 1 هم ورکړه 1 ته مو ویل چې 1 ماډولس 2 آیا دا ایکول د 0 سره نه دا کله تقسیمیږي نو چې کله نشو دې سره نو دا یې پرېښود وایي نه دا خو نه دی 2 راغی 2 ماډولس 2
او د دې خو ریمایندر 0 شو ځکه 2 تقسیم 2 صفر شو. ما سره 2 نفر دي او 2 روپۍ د رسۍ یو 9 روپۍ مې چې ورکړه نو ما سره چې شو 0 روپۍ شو نو دې ته چې ویل کېږي 0 شو. خو دا چې دا چیرې جفت دی نو لاړه ځان سره سټور که سم ته ورویسته چې الله دا واخله دا جفت دی. بیا راغی درې چې ماډلس که باقي مانده ما سره 2 نفر دي 3 تقسیم 2 باندې نو څو کېږي یو مې ورکړه ما سره مې وپاتې شو ځکه پوره تقسیم نشو نو ما سره چې کومه پاتې شو نو ریمایندر یا باقي مانده یو شو د دې ویلو دا نه دی دا ولېږه څلور راغی څلور چې تقسیم کړو 2 ورسېدې ما سره یو هم پاتې نه شو څه شو نو 0 شو نو دا هم دله ورکوي دا هم جفت دی. بیا 5 راغی 5 چې داسې که 2 ورکړي یو ما سره پاتې شو څه شو څو شو کې ښه ډېر کلیر او ښکلی اګزامپل دی د دې کنډیشن پوهېدو لپاره. ما سره 2 نفر ولاړ دي او زه چې ما سره 2 روپۍ زه روپۍ راخلم دوی له ورکوم په دوی تقسیموم خامه داسې تقسیموم چې باید دواړو ته پوره ورسیږي او که پوره ونه رسېدي هغوی له کمې ورکوم خو ځان سره یو څه پرېږدم او د هغوی هغه پوره کوم. اول ما سره 1 روپۍ وه 1 روپۍ ما په دواړو نشو تقسیموله څه مې وکړه ځان سره مې پرېښوده چې دوی له ورکول نه چې لانجه جوړېږي ځان سره پرېږدم نو چې ما ځان سره پرېښوده کمپیوټر خو دا ډیډکټ کړه چې تا سره پیسې پاتې شوي نو دوی ویل نه ته جفت نه یې دا یې وشاړه 2 مې راواخېستې ما سره اوس 2 روپۍ دي که یوه دله ورکړم پوره یې رسېږي که نه لانجه خلاصېږي خو ما سره نشته باقي مانده ما سره پاتې نه شي نو یوه دله ورکوم کمپیوټر ته 0 پاتې شي ما سره 0 پاتې شي نو دوی چې ویل دا خو جفت شوي پوره روپۍ وي تا سره څه شو جفت شوي. بیا 3 راغلی 2 او یوه خو نشم ورکولی لانجه جوړېږي نو څه کوم یوه له مې ورکوم بل له مې ورکوم خو یوه بیا ما سره پاتې شوه کمپیوټر ویل چې تاسو باقي مانده ده ته جفت نه یې. بیا 4 راشي 2 دله ورکوم 2 هغه له ورکوم ما سره 0 پاتې کېږي. ګوره چې ما سره 0 شو باقي مانده زه یم که نه ما سره چې 0 شي نو جفت شو که نه ما تاسو ته وویلو باقي مانده چې شتل کېږي کله چې باقي مانده ما تاسو ته جفت څنګه معلومیږي چې کله باقي مانده 0 شي نو تاسې لاړ شه 8 پورې لاړ شه او دا کنډیشن د کوم چې درته زه وایم په ذهن کې ځان سره پې ریپیټ کړئ انشاءالله ستا به دا لاجیک نه هېرېږي. نو ملټیپلیکیشن ټیبل اف ا نمبر کوېشن ډېر ښکلی دی. اوس موږ ته د څه ضرورت دی موږ ورته څه وایو ضربي زباني څنګه رسمو ضربي زباني څنګه جوړولی شو په کمپیوټر کې. نو موږ ضربي زباني چې لرو د 1 نه تر 10 پورې حساب لرو که نه لکه 1 2 2 2 3 4 2 2 3 2 3 شپږ ښه زمانه وسیر دي 1 2 2 2 1 2 2 2 2 2 1 2 2 2 2 4 3 2 شپږ 4 2 8 5 2 10 شپږ 2 12 اووه 2 13 دا موږ ماشومتوب کې په یاد زده کړي خو ټیټ مو ویلی شو خو فلحال کنفیوز کېږو کې څه شو نو دې ته ضربي زباني وایي. اوس دا موږ څنګه جوړولی شو اوس دلته ته سوچ وکړه لوپس دی پکې خو لوپس د کومې لوپ دی دا حساب یو نه 10 پورې حساب خو حتما شته هغه که د هر یو ضربي زباني ستا په کار وي 8 دې په کار وي 9 دې په کار وي 10 دې په کار وي خو دا خو پکې شته که نه ښه دا چې شته دی نو زمونږ اوس دا پوینټ بل دی یوزر ته زه څنګه وایم چې ستا څومره ضربي زباني په کار دا به ماته وایي که زما اتمه ضربي زباني په کار ده دا اتمې نو دا لوپس خو ریپیټ دی یوازې زما کار څه شی دی هغه چې ماته کوم حرف وي 8 وي نو هغه زه راخلم او د دې هر یو سره د دې لوپ سره ضرب کوم ملټیپلی کوم نو دغه څه شو ریزلټ ماته څه راځي ضربي زباني راځي. ګورئ راځو ډېر ایزي دی سوچ پې وکړئ مخکې دی چې دا کوډ دلته رن کړئ ویډیو سټاپ کړئ او خپله یې وارې ټرای پې وکړئ ډېر خوندور کوډ دی د دې ګورئ ته مالا مثلا یوزر راکړي چې زه کومه ضربي زباني غواړم صحیح شو یوزر چې کومه ضربي زباني راکړي نو زه ورته چې ولیکم سیاوټ انټر د value for which you want the دلته ورته څه ویل کېږي ملټیپلیکیشن ټیبل صحیح شو ملټیپلیکیشن ټیبل هغه ویلیو دی دغه که چې د کوم دپاره ته ملټیپلیکیشن ټیبل غواړې نو هغه به څه وکړي امپورټ به راکړي د n مثلا سپوز دټ n یې موږ له 3 راکړی صحیح شو نو زما اوس کار څه شی دی زه باید فار لوپ ولګوم ولې فار لوپ کې زما چی سره کار دی 1 نه 10 پورې حساب زه به حتما رن کوم نو 1 i equal to 1 سره صحیح شو دا به تر کوم پورې ځي تر څو چې دا مساوي د 10 سره شي دا به د 10 سره مساوي کېږي نو i پلس پلس که ځکه 1 2 3 دې سره زموږ کار دی ګوره ته زه تاسو ته ډېر کلیر اوس ښایم ښه i inline command s دا چې زه اوس رن کړم تا ته پته لګېږي ښه د 3 مې راته ښودلی وی نو دا څه شو
ما ته 1 2 3 4 5 6 7 10 پورې راغی که نه ما سره په کار اوس څه دي چې دلته ملټیپلای علامه وکړم ضرب علامه وکړم او سره 3 ولیکم او ایکوال ټو د دې جامې ضرب سره صحیح شو بیا چې وکړم 2 ضرب 3 ایکوال ټو دې سره 3 ضرب 3 ایکوال ټو 9 سره 4 ضرب 3 ایکوال ټو 12 سره ماله دا په کار دي که نه نو د دې لپاره څه کول په کار دي ومې ویله ضرب او د ضرب لپاره موږ بل ورځ ارتمیټک اپریشن ولې کوم استعمالیږي سټاریک موږ استعمالوو نو ته راځي دلته څه کوي آی خو ډیفاین کوي ورسره څنګه کې څه کوي خاص دې لپاره چې شو کې مطلب ایکس واچوه بیا څه کوي ته څه کوي دا کومه ان ویلیو چې ته د یوزر نه غواړې دا پرنټ کوي دا چې کله پرنټ کا بیا راځي دی له او بیا د دې نه وروسته ته څه کوي دا ان ملټیپلای د چی سره کوي آی سره زه تا خاص په ډیزاین نه پوه کوم زه اول به دا زه تا ترن کوم چې ته پوه شې دا کوډ څنګه کار کوي کمانډ ایکس اوس که زه دې ته 3 ولیکم تاسو د 3 ضرب زباني به په یاد اوس دی وي صحیح شو اوس ګوره زه ته 3 ولیکم نو دا به ګوره راکړي 3 شپږ 9 ګوره 1 3 3 2 3 شپږ 3 3 9 4 3 12 5 3 15 شپږ 3 اتلس 2 3 اته 21 نو دا څه شو مال ضرب زباني راکړه اما ما غوښتل چې ډیزاین ورکړم ډیزاین څه شو دې ځکه زه بیا ما شانتي کمانډ وی کوم کمانډ اس دا اوس ډیزاین شو ګوري دا به ډیر کلیر تاسو ته ښکارېږي صحیح شو د دریو 1 3 3 2 3 شپږ هغه ایکس خاص ډیزاین دی ډیزاین بیا وروسته به خپل حتما زده کوئ لاجیک در باندې لاجیک مو چې جوړ شي بیا ډیزاین خپله کوی شي نو دا څه شو دا د دریو شو اوس ګوره د دریو دی نه ده پکار ستا د څو پکار ده د څو چې ورکې دا به تاله کار کوي د 12 ها نه زما د 11 پکار ده ها کلیر به دلته تا ته څه کوي شو کوي نو دا څه شو ملټیپلیکیشن ټیبل شو راځو بل sum of all odd number from 1 to n دا ستاسو ټاسک شو زه دا نه کوم همغه سیم کنډیشن دی هغې کې یو شی موږ کدیا کوم یا چې موږ لاجیک اپریټر ویل چې کوم موږ دې پر استعمالو چې هغې کې ناټ اپریټر چې هغه ویل که ته صحیح وي زه دې غلطه وم که ته غلط وي زه دې صحیح کوم نو هغه کوم کنډیشن چې موږ د ایون دپاره ویل هغه ټرو دی نو هغه خاص فالس کوي د لاجیک اپریټر په ترو باندې نو دا به څه شي تاسو له به جواب د آډ درکړي نور خپل ستاسو دې حتما یې وکړه او کمنټ یې کړئ حتما او حتما انشاءالله نو بل راځو check if a number is prime or not دا ښکلی کوېشن دی پرایم نمبر یا اولیه عدد ورته ویل کېږي اولیه عدد کوم ورته ویل کېږي دا یوازې په خپل ځان او په یو باندې د تقسیم قابلیت لري په خپل ځان او په یو چې کوم نمبر دغه شي هغې ته څه کېږي اولیه عدد ویل کېږي بل مرکب عدد چې مرکب عدد د خپل ځان نه په نورو او په نورو باندې هم د تقسیم قابلیت لري اوس مثلا څلور چې دی څلور چې دی مرکب عدد دی ولې ځکه په خپله څلورو باندې په دوو باندې او په یو باندې تقسیم قابلیت لري داسې راځو ریاضي ډېره مهمه ده ریاضي باید دا بیسیک حتما زده کړئ چې دا په حساب کې راځي نو حساب زده کړئ صحیح شو نو بیا موږ له مثال اووه راشي اووه ته وګورئ اووه اولیه عدد دی ولې اولیه عدد دی اووه په یو بل عدد باندې نه تقسیم کېږي مګر په خپل ځان او په یو باندې تقسیمیږي نو څه شی شو دې ته څه ویل کېږي دا اولیه عدد دی موږ ته اوس ویل کوېشن رانه شوی دی چې تاسو اولیه عدد پیدا کړئ چې کوم په خپل ځان او په یو باندې تقسیمیږي هغه دلته شو کړئ چې دا اولیه عدد دی نو دې لپاره موږ ته څه مهم دي زه لومړی لاجیک ستاسو برابروم صحیح ده ګورئ ښه موږ به دا څنګه پیدا کوو تر ټولو لومړی کار کتابچه واخله کتابچه کې زه درته څه وایم دا کتابچه کې لیکه موږ ته خو دا پته ولګېده اولیه عدد چې دی دا په څه شي ځان ته څه شي کوي په یو تقسیمیږي ښه چې په یو تقسیمیږي بل په څه تقسیمیږي دا په خپل ځان هم تقسیمیږي مثلا همدا اووه نمبر واخله اووه نمبر دی چې کله راواخیسته تا درته څه وویله چې دا ته تقسیم که په یو تقسیم کېږي او وشو او اووه تقسیم یې وکړه نو یو شو او دوی دواړه په خپل ځان او په یو کېږي نو اوس زمونږ ضرورت چې شته دی مونږ دا دواړه نه چک کوو مونږ ته ښکاره پته د هر یو نمبر په خپل ځان او په یو باندې تقسیمیږي زمونږ به دا څنګه چک کوو مونږ به دا په دغه سره چک کوو چې سره د دې ترمنځ چې کوم ویلیو ده مثلا مونږ ور واخیسته مونږ اووه او یو نه چک کوو مونږ به دې ترمنځ عدد چک کوو چې دوه دی درې دی څلور دی پنځه دی او شپږ دی دا به چک کوو
دا به څنګه چې کوو موږ به دا وراخلو په دوه به تقسیموو چې صفر راځي آیا دریو باندې داسې د په ټولو به تقسیموو او ګورو به چې د دې صفر راځي که نه سیم پکې همغه د ایون او آډ کنډیشن استعمال شوی خاص یوازې د لوپ دپاره کنډیشن زده کړئ لوپ دپاره موږ کنډیشن کې څه ویله چې کوم عدد په خپل ځان او په یو باندې تقسیمیږي نو موږ هغې ته ضرورت نه لرو چې موږ دا په یو او په خپل ځان تقسیم کړو نو ته به هر کله چې تا له ویلیو درکړي سپوز درک تا ته ویلي چې آیا اولی عدد دی که نه نو ته به دا کار نه کوې چې ته راشې دا باندې تقسیم کړي ته دا به نه په یو تقسیمه او نه به په تقسیمه دا به د دې ترمنځ چې کوم رینج او کوم عدد دی په هغې به تقسیمه او بیا به ته معلومه چې دا اولیه دی که نه مثلا تا له اته درکړه اته درکړي چې دا اولیه دی که نه تا ته ضرورت نشته دی چې ته دا په اتو باندې تقسیم کړي ځکه په اتو حتما تقسیمیږي نو ته په دې نورو باندې تقسیم کړه لکه مثلا په اوو تقسیم کړه په شپږو تقسیم کړه په څلورو تقسیم کړه په پنځو تقسیم کړه او ها په دې کې چې په یو هم تقسیم شو مثلا دا اته دي که نه اته په څلورو تقسیم شو نو دا څه شو مرکب شو یا څه شو نو دا مرکب شو او کله چې تقسیم نشو د دې پرمنځ چې کوم رنج د هغې باندې تقسیم نشو نو دا څه شو اولیه دی نو دې لپاره موږ څه شی کوو همغه د ایون او آډ چې کوم کنډیشن دی هماغه ذهن کې ولرو هماغه پوره خاص لوپس کې فرق راوله لوپس کې څنګه فرق راوله ګورې ته دا زه کلیر کوم نو ته یا دلته راشم ښه دا انټیجر موږ د دغه نه اخلو ښه دلته دا میسیج به چینج کړو ته به وایو انټر د ویلیو فار ټو چیک whether and the a prime number or بلته چې ول کېږي prime number بولې کو بلته ان پرایم بول کېږي نو څه شو نو ان نمبر اوس فلحال ځان سره ان په ذهن کې ونیسه ځان سره په ذهن ان ځان سره په ذهن کې ونیسه نو ته څه شی کوې فار لوپ لګوې ما درته کنډیشن وویل که نه چې کنډیشن څه دی تا ته ضرورت نشته دی چې ته حتما څه وکړې په اوو تقسیم کې یا په یو تقسیم کې ځکه دا خو موږ ته معلوم دی تقسیمیږي نو ته به څه شی کوې دا کومه ویلیو چې ده دا به ته د چیز نه سټارټ کړې دوو نه سټارټ کړې دوو نه به سټارټ کړې او آی چې دی آی دا به هم څه شی کوې لیس دین ایکول ټو به نه لیکې څه شو ته به څه ولیکې خاص لیس دین ان به ولیکې ولې دا ان به پرېږدې ان چې کومه ویلیو ده دا و چې دي دا و به پرېږدې و پورې به نه راځي ته به یو هم پرېږدې یو دې چې پرېښود نو دوه شو که نه دوه نه دې شروع کړه او دلته به ان هم پرېږدې ان چې دی و دی نو و نه به و پورې به نه راځي ته به شپږو پورې راځي نو تا ته به تو به ستا ریپیټ لوپ به څو ریپیټ شي دوه درې څلور پنځه شپږ نو دا به څو وارې پنځه وارې به دا ریپیټ شي نو وو دپاره به ته دا پنځه وارې ریپیټ کړه دا به ستا چیک کړې رنج چیک کړې نو ګوره او آی پلس پلس کا یو ځل بیا سوچ وکړه ښه سوچ وکړه سوچ کوم عدد چې په خپل ځان او په یو باندې تقسیمیږي نو زموږ ضرورت څه دی چې موږ بیا په دې تقسیم کړو د دې ترمنځ چې کومه ویلیو ده په هغې موږ تقسیموو چې موږ ته پته ولګوي چې آیا دا پرایم دی که نه دا پرایم دی که نه هاو نو ګورئ کنډیشن همغه دی کنډیشن دی آیا I modulus 2 equal to 0 دی که 0 سیاوټ not prime number انشاءالله چې کنفیوز نشم او صحیح اگزامپل درکم خو دا not prime number څه شو څنګه یو در واخیسته و دی که نه و در واخیسته تقسیم دوه دی که کله تقسیم دوه که د دې ریمایندر راغی څو یو نو دا خو پې تقسیم نشو پوره که نه پوره یې تقسیم نشو یعنې ریمایندر یې صفر نشو خو دا څه شو اوس په دوه ونه شو که نه راخلې تقسیمه په دریو باندې دا په پیج ځان سره حتما وکړه زه چې هلته درته شو کوم تا ته سرچپه شو کېږي نو کلیر نه ښکاري نو په دې خاطر ته څه وکړه ور واخله تقسیم یې په څو وکړه په دریو یې کړه چې و تقسیم دریو کې و چې تقسیم په دریو کې څه کېږي نو دا هم پوره نه تقسیمیږي بیا ور واخله په څو یې کړه په شپږو یې کړه په څه شي په څلورو یې کړه په هر یو همداسې راځه تقسیم کړه نو څه کېږي کلیر او پوره نه تقسیمیږي آی به راخلې که نه که ان نه دلته دا کنډیشن آی نه دی دلته ان دی او دلته آی دی ان ماډولس آی به داسې به کیسې شو کوم نمبر چې زموږ و دی که نه هغه موږ غواړو چې شی کو ماډولس کو
کې همغې له راځو. ښه کنډیشن موږ ایکسپلین کوو چې دا څنګه کار کوي. موږ خو چې وویسته او یو مو ترې وویسته ځان سره یې په دغه کې په کتابچه باندې حتما نوټ کړه. نو موږ خو دلته په پرایم په موږ چې ایون او اډ معلومول موږ به څه کوله، همغه نمبر به مو راخیسته، ماډولس 2 به مو کوو. که چېرته به 0 راغی موږ ته وویل چې دا اډ دی، ماډولس 2 به مو ایکوال د 0 سره، که چېرته به ایکوال شو نو موږ به وویل چې دا ایون دی که نه نو دا اډ دی. نو دلته موږ څه کوو، همدغه کوم نمبر چې موږ ته یوزر راکړی مثلا یې وی راکړی همدا موږ چې کوو ماډولس کوو په هر یو نمبر سره د 1 نه تر هغې n نمبر پورې چې کوم و دی که نه هغې پورې. نو د دې لپاره چې دا هر یو کار وکړو دې لپاره موږ لوپ استعمالوو چې د 1 نه تر هغې n نمبره پورې لاړ شي دا دی. او بیا دا آی پرنټ کوو دې سره. نو موږ دا کنډیشن داسې کلیر وکړو بیا هم که پوه نه شو انشاءالله بیا یې ریپیټ کوم بیا درته. نو که چېرته داسې شو څه شو نو ته به چې پرنټ کې ناټ پرایم نمبر. نو چې پرایم نمبر نه دی موږ ته خو معلوم شو چې پرایم نه دی، نو څه شی وکړه د بریک بریک کوم کیورډ چې دی دا پکې مالته نوټ کړی دی، هلته مې ایکسپلین کوم خو مخکې دی چې ایکسپلین کوم دلته راغلی شو بریک کیورډ دی موږ دا استعمالوو ځکه موږ ته خو معلوم شو چې پرایم نه دی، ضرورت نشته چې بیا موږ پرنټ کړو چې یا پرایم دی که نه. یو ځلم چې دا په یو کوم یو باندې ډیوایډ شو بس کافي دی موږ له مخکې تګ نه دی په کار موږ له لکه غواړې ته دا چیک کړې چې آیا دی که نه. په یو چې دا معلوم شو نو ته څه ضرورت لري چې دا هغې و پورې لاړ شي. یو نمبر نه تا ته دا اول نه معلوم شو چې دا 8 دی مثلا همدا اتر واخله ښه اته ته غواړې چې دا معلوم کړې او اته دې چې څنګه راواخیسته اولنی آی چې کوم دی هغه چې رن کېږي هغه 2 دی اته تا تقسیم 2 کړو چې کله څنګه دې رن کړ نو دې تا ته وښوده چې ولا دا خو تقسیم شو په 2 باندې. نو تا چې وکړو ډایرکټ دلته به بریک ولګوي بس معلوم شو که نه. اولنی کنډیشن کې دا ټرو شو نو چې کله ټرو شو بریک ولګوه ولې دې لپاره چې ستا پروګرام او ستا کمپیوټر کې ځای پروسس پې ډېر ونه لګېږي او ریم یې مصرف نه شي. نو چې شی کار بریک کوي بریک څه کار کوي ده ته وایي چې بس ما ته خپل څه پسې چې زه ګرځېدم هغه ما ته ورسېده نور د لوپ نه وځه او د دې کنډیشن نه وځه. نو دا چې کوي لوپ بریک کېږي او راځي وځي د لوپ نه لوپ ختمېږي. که چېرته دا ونه شو نو ته چې وکړه د لوپ نه د باندې ما ته پرنټ کړه چې سی اوټ this is prime number او دا څه شو اوس رن کوو دلته دا مثلا ده څه شو کمانډ اس. اوس تاسو ګورئ انشاءالله چې کلیر به پوه شئ. زه اول 7 ورکوم ښه 7 چې ورکوم ما ته به ډایرکټ دا پرایم نمبر دی this is prime number اما دا ځل 8 ورکوم او کله چې زه 8 ورکوم دا ما ته چې پرنټ کړي this is not prime number not prime number this is prime number. اوس دلته پوینټ لرا شو چې دا څنګه وشو ښه دا داسې وشو چې مونږ د لوپ نه راووتو. کله چې د لوپ نه راووتو مونږ دلته یو میسیج شو کړی دی چې هغه ته چې ویل کېږي this is prime number. لوپ ختم شو د لوپ نه چې لاندې کوم کوډ دی دا رن کېږي نو په دې خاطر چې څه شو دا هغه لاین چې دی دا دلته رن شو. نو دا که مونږ دلته دننه لوپ له راوړو بیا هم زما په خیال ایرر به ورکړي ایرر نه ورکړي خو بار بار به تکرار شي او دا به پرنټ شي ښه که داسې کوم دا به بار بار پرنټ شي خو زه چک کوئ. چونکې موږ داسې دا 2 میسیج هم نشو کوو. موږ یو میسیج شو کوو چې کوم موږ پاس لیکلی چې ناټ پرایم نمبر دی. کله چې تا ته ناټ پرایم شو نو ته خپله پوهېږې چې دا پرایم دی خو دې دپاره چې تاسو پوه شئ زه بیا هم ټرای کوم ښه زه خو وایم چې دا بار بار ریپیټ کېږي یعنې ان تک دا به 2 ځل موږ ته پرنټ شي 2 ځل نه 5 ځل به پرنټ شي چې دا this is prime number. ګوره 2 ځل پرنټ شو چې this is prime number this is prime number this is prime number this is prime number څه شو اخیره پورې دا پرنټ شو 5 ځل موږ لوپ رن کړي 5 ځل پرنټ شو. خو که چېرته زه دله داسې کنډیشن ورکړم مطلب 8 ورکړم که نه نو دا به 8 نه خو چې هر یو ویلیو ورکړي په اولنۍ کې موږ بریک کړی دی دا به موږ ته یو ځل شو کېږي یو ځل به راته وایي چې دا ناټ پرایم نمبر بل ځل ته راته وایي چې this is prime number. نو دې دپاره چې موږ د دې ایرر نه خلاص شو فلحال څه شی کوو دا تلر کوو چې دا تلر کوو موږ ته معلوم شي دا پرایم نمبر دی که دا پرایم نمبر نه دی څه شو. نو کوډ دا وګورئ هیڅ پکې نشته ډېر سمپل دی خو په دې به کار حتما کوئ چې کار ونه کوي نو دا نه زده کېږي. چیک ایون دا مو شو او ګویسنګ گیم. اوس راځو دی له چې موږ داسې ګیم جوړو چې هغه خلک شي ګویس کړي چې آیا دا کوم نمبر موږ غواړو ټریک کوو. دې لپاره موږ څه کوو
مختلفې لارې دي په ښه لاره جوړېږي خو زه فعلحال چې دا کوېشن دلته راغلی زه ټرای کوم چې په سمپلسټ طریقې سره یې وکړم که څه ایرر پکې راغی بیا به ورسره ګورو ښه say enter the number او enter ښه دلته موږ میسیج ورکوو guess the number څه شو guess the number او هغه نمبر څه دی equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 آیا دا به سټور کړي ایرر ورکړي څه شو نو چې ایرر ورکړي ښه موږ دلته یو ویلیو سټور کوو مثلا دا خو کنډیشن خو داسې نه موږ یو نمبر ګویس کوو مثلا موږ ورته وایو چې ته 6 موږ سره دی که نه ته دا ګویس کا دلته به موږ دلته کنډیشن کې ورکړو چې 1 نه تر 10 پورې لاړ شي یعنې ډېره غټه ویلیو مو ورکړو ځکه زموږ کنډیشن ته سین دی نو دا به ان موږ ته راکړي نو موږ به چیک کوو اف کنډیشن باندې کېږي اف کنډیشن هر څه کې اف ګورو ته که چېرته د دې ان نه دا دې ځای کې مه سټور کوه دا دلته لاړ شه دا خو موږ هغه نمبر دی چې د یوزر نه اخلو موږ دلته یو بل انټیجر جوړوو او هغه ته موږ ویل کېږي ګویس نمبر به ورکړو څه شو او ګویس نم او د هغې ایکول دی د چی سره شپږ سره موږ دا دی نو موږ دلته کنډیشن کې دلته وایو چې ګویس نم که چېرته ایکول شو د چی سره د شپږو سره د ان سره نو ته چې وکړه پرنټ کا سی آؤٹ کا کریکٹ تا صحیح کو صحیح شو یعنی ستا ګویس تا اټکل صحیح وکړو ادروایز ایلز سی آؤٹ ټرای اگین څه شي ټرای اگین نو او وای ټرای اگین به درته وایي صحیح شو GUESS نم خاصې ټیک شو که نه نو دلته چې زه اوس دلته دا رن کړم دا همغه پخوانی کې دغه کې صحیح شو اوس دا که زه رن کړم ایرر کلوزینګ بریکټ موږ چېرته نه دی اچولی کمانډ ایس دلته ان به ترې واخلي اف کنډیشن دا سی اوټ دا ایز دا زما په خیال سیستم بیا ګرم شو ها سیستم ګرم نه دی موږ دلته بریکټ ایکسټرا شولی دی صحیح شو فلحال هم دا ایرر ځکه ورکوي چې دا موږ دا د دې سره شو دا د دې سره دی دا د دې سره دې نه ایکسټرا خو موږ کوم بریکټ نه استعمال کړی یوزینګ اسټریم نو ایرر پکې نشته دلته خو موږ دا بریکټ نه لګوو که لګوو یې ورسره نو دا مې هېر دی خو زه اوس یې بیا رن کړم او ټیک شو ښه یو بریکټ پکې ایکسټرا نو په دې خاطر شو مطلب که ګویز دا نمبر 1 to 10 مثلا 4 دی ورک ټرای اگین شو صحیح شو 4 دی ورک 6 دی ورک
چې شو کریکټ. اوس دې لپاره چې موږ دا ګوس کوو او دا چې شي کېږي موږ کنډیشن ورکړی چې تر څو ټرو کېږي دا به رن شي. نو موږ کومې ویلو اول کې موږ ویلو چې ویل موږ د دې لپاره استعمالوو د دې لپاره استعمالوو تر څو چې هغه کنډیشن ټرو کېږي دا به هغې پورې رن وي. کله چې ټرو شو نو دا به ختمېږي. نو موږ چې کوو دا په ویل لوپ کې استعمالوو. دا ویل لوپ څنګه استعمالېږي؟ سمپل راځو دلته موږ لیکو ویل دا کوم کنډیشن چې موږ په اف کې ورکړی دی همدغه راخلو دا د دې ځای نه کاپي کوو کمانډ سی کمانډ وي. دلته موږ وویله وایل دا د دې سره ایکول کېږي نو ته چې وکړه دا کمانډ سی کا ښه دا موږ د باندې اخلو. زما خیال د ډو ویل تر هغه ځکه زه داسې شو نو سی اوټ ګوس نم ویل this is not equal to دې سره نو چې ورته وایي کله چې دې سره ایکول شوی نه ته چې ورته وکړه سی اوټ ټری اګین او څه وکړه همدغه کمانډ وي که بیا انټر ته اخلی صحیح شو. کله چې دا ټرو شو د دې سره شو نو ته چې وکړه کله چې ټرو شي نو دا به لوپ به بند شي نو سی اوټ دلته میسیج ورته شو که کریکټ دا موږ د بریکټو نه باندې لیکلی دی نو په دې خاطر ګورې دا به اوس دا کوډ به تر هغې پورې رن کېږي تر څو چې څه شي دا ریزلټ صحیح دی کې انشاءالله زما چې کوم کنسپټ دی په همدې به کار وکړي. لږ څه شک مې دی پکې خو بیا هم ګوري 1 نټر پورې مطلب 3 مې ورکړو غلط شو بیا نه که 7 مې ورکړه غلط شو 2 مې ورکړه غلط شو بیا مې 3 ورکړه نو 6 چې څنګه ورکړم کریکټ به شي. نو هماغه کار چې څنګه موږ په کنډیشن کې کول ته یو ځل خو موږ دا چې ګوس گیم دی نو دا بار بار رن کوو. دې لپاره ویل لوپ موږ استعمال کوو. ویل لوپ مو څنګه استعمال کړ نو کلیر اگزامپل ایکسپلینیشن درته انشاءالله اوس کوم. هغه څنګه موږ ګویس نمبر واخلو ځان سره صحیح شو مثلا چې کوم ته غواړې چې کریکټ کړې صحیح شو بیا موږ دلته د یوزر نه امپورټ اخلو. کله چې امپورټ واسطه دلته موږ میسیج شو که چې دا لکه انټر دی وکړه. کله چې انټر وکړه موږ د ویل لوپ وویل که نه چې ویل لوپ په تر هغې پورې رن کېږي تر څو چې کنډیشن ټرو شي. کنډیشن په کوم حالات کې ټرو کېږي چې کله دلته چې شي ان ایکول د چې سره شي د ګویس نمبر ایکول د ان سره شي. ګوره دلته موږ ویله تر هغې پورې تر رن وسه تر څو چې دا شپږ نه دي شپږ ایکول د ان سره شي یعنی د ان کې چې شپږ راشي چې تر څو دواړه سیم شو سره بیا ته ختم شه که نه هغې پورې رن وسه. دلته ګوره دا ناټ موږ یوز کړی دی ناټ ایکول ټو هغې پورې به ته رن وسه تر څو چې دا د دې سره ایکول شوی نه وي. نو هغه ته موږ دا میسیج وکړو چې ټری اګین او دغه به انټر به مو بیا واخیسته. کله چې صحیح شو د شپږو سره ایکول شو نو دا د لوپ ته خو خبر ورغی چې دا خو د دې سره ایکول شو ډایرکټ لوپ بند شو. لوپ چې کله بند شي نو څه کېږي د بریکټ نه راوځي نو د اخرنۍ لاین چې کوم دی دا به پرنټ شي چې یو کریکټ یور ګویسینګ از کریکټ صحیح شو. دا په بل طریقې سره هم کې مختلفې طریقې د تاسو ټرای وکړئ ګوګل استعمال کړئ چټ جی پی ټي استعمال کړئ ځان پې پوه کړئ او مختلفې طریقې وکړئ. د دې خپله یو لایبرري ده چې په هغې کې یو سینټیکس دی هغه هم استعمالېږي خو هغې له فلحال نه ځو او کوشش وکړئ چې دا حتما تکرار کړئ او حتما پې تمرین وکړئ. بل کوېشن شته نه بل کوېشن نشته دی. نو راځو ستاسو دپاره هوم ورک دپاره چې ټاسک درکول کېږي تاسو به داسې کار وکړئ چې sum of all number from 1 to n which is divisible by 3. ګورئ نمبر ته سوچ وکړئ ښه د یو نه ان پورې پرنټ کې خو زده شو د یو نه ان پورې موږ سم هم زده شو چې سم به موږ څه کوو د دې لپاره موږ دوه ویریبل هسته چې په یو کې موږ سټور کوو په بل کې موږ پرنټ کوو صحیح شو. اوس بل کنډیشن دلته راغلی تاسو به دې کنډیشن ته ګورئ ما په کنډیشن هم وکړه دغه د ان ویلیو چې کوم موږ وکړو که نه
چې موږ د ایون خاص هغه ویلیو جمع کړه چې کوم ایون دی نو دلته موږ ته دا کنډیشن راکړل شوی دی چې تاسو هغه ویلیو جمع کړئ چې کوم په دریو باندې ډیوایډ کیږي همغه د ایون کنډیشن په دې چینج کې همغه اف سټیټمنټ پکې استعمالیږي په لوپ کې به اف سټیټمنټ استعمال کوي وایل لوپ استعمالوي فار لوپ استعمالوي ډو وایل لوپ استعمالوي هر چې کوي خاص اف سټیټمنټ پکې استعمال کړئ ان شاء الله ستاسو جواب به صحیح راشي کار په حتما خپل وکړه چټ جی پی ټی نو استفاده مکوه بل پرنٹ فیکټوریل اف ان نمبر فیکټوریل چې شته وي فیکټوریل لکه موږ سمیشن وکړو د 1 2 3 4 5 دا سره جمع کړه کنه ضرب کړه نو دلته فیکټوریل چې شه دی فیکټوریل کې موږ ملټیپلیکیشن کوو یو دو درې شپږ بیا شپږ پسې څلور څلوریش بیا څلوریش پنځه راځي څلوریش ملټیپلای پنځه شي یو سل شل کېږي یو سل شل پورې مزدل هغې نه وروسته هم نزد دې شو نو یو سل شل به ضرب شپږ شي نو دې ته چې ویل کېږي دې ته فیکټوریل ویل کېږي فیکټوریل کې یو مهم کنډیشن دا دی چې باید د ویلیو ستانه د لومړي صفر سره ضرب نشي که ته لوپ چلوي لوپ باید د صفر نه سٹارټ نشي که چیرته ستا لوپ کې صفر راغی ګورې موږ په ریاضي کې یو قانون لرو چې هر عدد ضرب صفر مساوي کېږي د صفر سره نو ستا ټول عدد به اخیر ریزلټ څه راشي صفر راشي نو د صفر نه سره ضرب نشي صحیح شو صفر په ضرب قانون کې د سیدې لکه یو خامار څه چې ورکوي هغه خوري نو کوشش وکړه د دغه صفر نه ځان وساته نو ستا فیکټوریل همغه څنګه چې سمیشن کار کوي همداسې په دې باندې کار کوي نو اوس دپاره ښه وخت ښې شیبې الله حافظ که په کوم ځای پوه نه شي بیا میسیج وکړئ ها تر ټولو مهمه خبر دا ده چې دا لومړی شروع زما د یوټیوب لیکچرو ده نو په دې کې ایډیټ ایرر راتلی شي همداسې ایرر راتلی شي بل ما څه فلحال داسې خاص سټډیو څه نشته دی نو په دې خاطر کله د بجلي مسله شم دا اوس هم زما کیمره کې چارج خلاص شو نو ما د لیپټاپ نه چارج کیبل تیر کړ کیمرې ته چې دا ټول ایرر پکې راتلی شي دا مسلې راتلی شي زما هدف یوازې تاسو ته د لیکچر رسول دی او په ښې طریقې سره لیکچر رسول دی که چېرته په کوم ځای هم پوه نه شئ نو په فیل فری ټو آسک ان کمنټ او کلیر به انشاءالله زه ایکسپلینیشن کوم مخکې د دې چې نیکسټ لیکچر سټارټ کوم اول به زه ستا د کوېشن جواب در کوم اما تر ټولو مهم پوینټ دا دی چې زده کړه وکړه مهم نه دی چې زما ګرافیک څنګه دی زما اواز کې شور درځي که نه درځي زما یوازې هغه څه چې زه ډیلیور کوم هغې باندې زما میتود که صحیح نه وي نو په هغې ما سره خبرې کولی شئ کمنټ کولی شئ زه به کوشش وکړم چې په هغه کومه طریقه چې تاسو کولی شئ زده کړئ نو په همغې طریقې به لاړ شم نو اوس دپاره ښه وخت ښې شیبې الله حافظ